السلام علیکم ګرانو کتونکو ما ته وایي پریشه خان تاسو ګورئ په خیر پښتونخوا ګرانو کتونکو ایز یوزول زه او ما پوره ټیم تاسو په خدمت کې حاضر یو همیشه په شان سهار په ټایم باندې هر سړی فرش وي موږ هم بالکل فرش یو تازه نن خو ما ویله چې نن لږ داسې ډارک غوندې کلر واچوم چې تاسو ته هم لږ ښه ولګوم چې ډارک کلر چې کوم زموږ سیټ باندې واقعي ډېر ښه لګي او ډېر مزېدار غوندې لګي او انسان لږ فرش لګي او ګرین کلر خو داسې چې انسان سترګو ته هسې هم ډېر ښه لګي نو ګرانو کتونکو نن چې کومې دا نوې سړی خو ډېر دي پاکستان چې خیر روزانه زموږ سره نوې زړي خو یوه خبره چې کوم ما پرون ډېره زیاته نوټ کړه خبره دا ده چې شپې ډېر زیات طوفان و ډېره تیزه آندھی و آئی واز لایک چې دا پوره بلډینګ اچي شي پوره کورونه اچي شي او زلزلې به راماتې شي نو یقین منو داسې یاریدم داسې چې تقریبا شپې 3 بجې پورې خو ما ته خوب نه راتلی ما ویل چې بس نن کار خلاص ده نو ګرانو کتونکو زه خپل ځان پر دومره نه پریشان شوم او خلکو پر پریشان وم چې کوم هغه غریبان خلک چې کوم دا هغه جوګیانو کې پاته کېږي او بهر چې کوم لګېدلي هغه چې کوم غریبانو غوندې خپل لږ هغه کیمپس وغیره جوړ کړي خلکو هغه چې هغو لپاره ما ډېره پریشاني ویل یاره دومره تیز طوفان چې او ډېره تیز باران چې دا غریبان به څه کوي لکه هغو خو به چتونه الوتلي ټول هغه به په دغې نیمه شپه چېرته ګرځي نو سیریسلی آی واز لایک دا مطلب الله نو کې چې طوفانونه نور زیات سي سیلابونه راشي یا خدا نخواسته داسې بارانونه تیز راشي چې خلک غریبان ډېر زیات بې حاله سي چا خپل کورونه چا غټ کورونه چا پاخه کورونه دي هغه خو اسانه دي هغو لپاره خو ډېره زیاته ایزي ده خو چې چا کورونو کې پرابلم دي چا غریبان داسې مطلب خپلې خیمې جوړې کړي دي چا داسې خپل ټینټس لګولي دي څوک داسې ګزر بسر کړي نو هغو لپاره خو به د ژوند ډېر زیات مشکل سي نو پلیز تاسو ټول لږ دوا وکړئ چې کوم حالاتو ول پریډکشن کېږي بار چې د موسم به خرابېږي طوفانونه به راځي سپیشلی کوای شي سیلابونه به راځي نو دوا وکړو ځکه چې دوا چې خو ډېر زیات اثري نو پکار چې موږ ټول دوا وکړو چې یا خدای پاکه دغه حالاتو نه دغو ټینشنز نه دغو مسلو نه مو چې وساتې او هغه غریبان خلک چې کوم داسې روډونو په کنارې شپې ودی چې سره خپل کور نی سر پټونه ول ځای نی هغه خلک چې کوم غریبان خیمو کې پراته دي چې چا بالکل زم چې غوړه جوړه دی هړې نه لګي نو پلیز خدای پاکه په غو باندې رحم وکړي ځکه چې دا ډېر د ټینشن او ډېر زیات تکلیف وال مقام شپې خو زه تل یار نمزم په ډېر پریشان ځم بیکاز بلډینګ چې دغه کې دی آی واز لایک دا خو بالکل دا بلډینګ اوس اچي شي او بیا وال میرر واچېدلې موږ والا ټولې ما ویله خدای پاکه دا خو زلزله هم راله نو عجیبه غوندې یو منظر و نو زه وایم چې خدای پاکه دغه منظر نه پوره پاکستان وساتې پوره دنیا هم خلک وساتې چې کوم ځای مسلمانان دي هغه ټول ته وساتې ټول وساتې ټول لپاره به دوا کوو خو دغسې حالات خدای پاک نه راولي چې زلزلې طوفانونه سیلابونه نو آی ډونټ تھنک سو چې پاکستان به دا دومره بدحالي دا دومره بربادي بیا سیولی سي بیکاز الریډي پاکستان اکانمي تباہ او برباد ده الریډي پاکستان چې کوم دا هر تاسو مخامخ دي چې کوم سیاسي صورتحال روان ده چې کوم اکانمي حال ده چې کوم مهنګایي حال ده نو زه خو دعا کوم چې هر شي ته خدای پاک بالکل ټیک ټاک کړي او امن دې ساتي خدای پاک اور دغسې مصیبتونه چې کوم دا قدرتي آفات خدای دې موږ نه وساتي ګرانو کتونکو اوس خبرې اترې سلسله به جاري ساتو سهار وختي ټینشن خبر زه نور نه کوم ما خو صرف دعا کول چې تاسو ته هم لږ ووایو چې پلیز خپل 15 وخت لمونځ کې دوا کوو چې پاکستان دغسې قدرتي آفات نه خدای پاک وساتي نورې خبرې تر سلسله به جاري ساتو خو زه به وایم چې لږ به لاړ سم زکي پله زکي سره مله خبرې ترې وکړم ځکه چې زکي تاسو لپاره مزیداره غوندې نوې ریسیپي هم راوړې ده همیشه په شان ټوټکې هم درته راړئ او سهار وختي ډېر زیات فرش شي حشاش بشاش شي ما سره پراپر تیارېږي داسې نه چې تیارېږي نه ما سره میکپ روم کې پراپر سیټینګ میټینګ کوي بیا راځي نو ما ویله چې اخر هم چې اور لازمي ولګوم نو ګرانو کتونکو زکي سره ستړي مسي وایي زکي سره ګپ شپ ولګو هر کلی ورته وایي ګډ مارننګ ورته وایي سلامونه زکي وعلیکم سلام څنګه یې تاسو الحمدلله ته ښه ماشاءالله زه ښه یم تاسو ما ډېر ښایسته کره راجوړ نن که نه تھینک یو سو مچ زکي ریسیپي وښایه که نن به څه راته پخی ډېر زبردست ماشاءالله فرسټ اف اول کم زموږ اورډینس موږ ګوري کم خویندې موږ ګوري هغې ته سپیشلی شمه پخلی کې هرکلی وو او ډېر مزدار نن ما سره ډېر سپیشلی ماشومان لپاره ډېر مزدار یو ډېر ښه غوندې ما سره ریسپي ده چیز لور پاستا ډبل پاستا چیز لور پاستا دا ډېر مزدار پاستا ده لور ما لکه چیز ډبل پاستا یاد دی خو مونږ پی سی آر کې یو داسې کس چې ښه ډېر زیات سماج ورته چې دا ټکی څه و څه نه و سیخې وخت کې راته چې دا نه دا دی ښه وایه چیز دا بیسیکلی چیز لور پاستا ده چیز لور پاستا ځکه دا کم اصل کې دا دې کې چیز استعمالیږي او دا ډېر زبردست یو ډفرنٹ سټایل کې جوړیږي او نان سپایسي ډش ده اور د دې ټیسټ او فلیور ډېر ډفرنٹ سټایل کې ده ښه د دې کې کم مثالي استعمالیږي شبه پخلی کې فرسټ اف اول هغه انټروډیوس کوم دې لپاره موږ له پکار دی سپیشلی یو جګ اوبه پکار دی او
ټول نه امپورټنټ کوم خبر ده شمع کوکینګ اویل د دې بغیر دا جوړیږي بنا هغه فلیور بن راځي هغه ذائقه بن راځي دا شمع کوکینګ اویل پکار دی لپاره موږ اور شمع کوکینګ هم مین کم سلوگن زموږ بولے دل کی بولیاں بولے دل کی بولیاں شمع کوکینګ اویل بنسپتی چې کوم سلوګن دا هغه وایي چې بولې دل کی بولیاں یعنی شمع کوکینګ اویل چې کوم دغه اویل دی یا بنسپتی گھی ده نو هغه صحت لپاره بالکل مضر نه تاسو کور کې استعمالولی سو ډېر زیات ریزنیبل هم دی جی زکی دې لپاره 250 ګرام موږ له پاستا پکار ده 10 ګرام موږ له چیز سلایس پکار دی هاف ټي سپون موږ له وایټ پیپر پکار دی 5 ټیبل سپون ملک کریم پکار دی یو عدد اوږه یو عدد سونډ اور اسپیشلی ټیسټ جوړولو لپاره 1 ټیبل سپون موږ له چکن پاؤډر پکار دی حسب ذائقه موږ له مالګه پکار ده دې له نیم لیټر موږ له پای پکار دی اور اسپیشلی نیم سیر موږ له چکن بونلس دا موږ له پکار دا خو د مثالي دي اور ډریسنګ لپاره یو عدد اوږه اور اسپیشلی دې سره لپاره یو عدد بادرنګ اور شین مرچکې اور لیموان دا خو د دې ګارنش شوی ښه د دې طریقه ډېر آسان ده څه ټایم تاسو پاستا اوبو کې شی هغه ټایم تاسو اول تقریبا کې هاف ټي سپون چکن پاؤډر حسب ذائقہ مالګه هاف ټي سپون وائٹ پیپر اوږه اور سونډ اور 3 ټیبل سپون شمع کوکینګ اویل دا د کې واچي به یو خو شمع کوکینګ ځکه پاستا کې ځکه استعمالي یو بلکې خلی بنا فلیور به خرازي اور ډېر زبردست شيږي به هغه نه پاس سوپر دمو پاسه شيږي آینه مخکې موږ د دې کم هغه چکن څنګه جوړیږي اول به شمع کوکینګ اویل به والو میډیم فلیم باندې اویل موږ ګرم شي هغه نه بس اوږه اور سون چوپ بکو دغه لغون لایټ براون وشي کلر لګ چینج شي هغه نه بس چکن دغه واچو به تقریبا 25 منټ باندې میډیم فلیم باندې دا پخېږي څنګه د چکن ریډي شي تیار شي بیا د دې سوس جوړو به د دې سوس څنګه جوړي او ټول امپورټنټ د دې سوس دی سوس لپاره موږ پکار دی اول یو کپ کې پای پکار دی پین به والو پای هغې واچو به میډیم فلیم باندې رو هغه به لږ په ګرمو به څنګه د مو پای ګرم شي بای کې ملک کریم به ایډ کو وایټ پیپر چکن پاؤډر او حسب ذائقہ مالګه دا پکې ایډ وکړو رو سمسې سره پخو به څنګه د دې فلیور چینج کېږي ټینګوال راشي آخر کې بیا کم چیز سلایس دی دا پکې ایډ وکړو بیا به رو پخو به تقریبا دا ټوټل پروسس 25 منټس دی ځکه میډیم فلیم باندې پخېږي بیا هغې پس زموږ چکن ډن به وي اور پاستا به ډن شوي وي دا به دکې چوپ کو دکې واچو به او میډیم فلیم باندې رو پخو به هغې نه پس سپیشلی ګارنش سره موږ دا به ډش آؤټ کو بل تاسو دا چا زموږ نن کوم ریسپي ده ډېر مزدار ده ماله مخکې زما یو ډېر ملګری وه انټرنیشنلي زه د بل کنټري کې اوسېږي زکي ته اکثر دا ماته پاستا ډېر خوښېږي او پاستا ماته جوړ کړه که نه د هغې لپاره سپیشل دا ماته ویل هغې ما دا پاستا تیاره کړه که نه ځکه ها نو ته موږ ګرانو کتونکو لپاره ریسیپي نه جوړه ته د خپلو ملګرو لپاره ریسیپي جوړه دا دې کې زموږ ټول اډینس زموږ ټول کوم خویندې کور کې ګوري کوم ماشومان موږ ته ګوري کم بزرګان موږ ته ګوري دا ټول لپاره د بیسیکلی دا ګوره زکي ډېر زیات ګیمونه مه کوه دا ریسیپي چې کومه ما جوم کوه دا ریسیپي چې کومه کوي دا موږ ګرانو کتونکو لپاره اصل چې وایي چې چا ته بد نیت ساتي نو خپل ځان سره به در سره بد کېږي د غریب پر امان نیت همیشه بد ګرانو کتونکو پروګرام سے وخت شاید یو وړې شان د میول چېرته بل پله مزې صرف اور صرف موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې هر کلی وایي پریښې ګرانو کتونکو زکي لګیا د خپل ریسیپي تیاری زه وایم چې ډسټرب بالکل نه کو چې خپل کار وکړي چې څونه زکي خاموش ان سټوډیو چې ډېر زیات سکوني خو زکي که نن د چېرته مرچکي ولوګول یا نن د چېرته پیاز تپاخه کړ زه به تا سره حساب کتاب کوم پرون دوره جوړولې مې ګرانو کتو چې تاسو زه وایم چې زه تر شپې پورې ما د سترګې سوځېدې چې د دا کومه پیاز کړایي موږ ته جوړه کړې وه که نه هغه ما په سترګو کې لګېده لګېده تباه یې کړمه خیر نیهاو دا خو موږ والے کیسې همیشه جاری او ساری ساتو موږ خپل پروګرام کې ځکه چې دغه نه نو بیا خوند نه وي ګرانو کتونکو سټوډیو کې دې وخت یو ډېر زه وایم چې خوږ میلمه ډېر دروند میلمه چې کوم سپیشلی موږ پروګرام ته پېښور نه راغلی زه هغو ته ډېره زیاته مننه وایم او ما هغو سره ملاقات ډفرنټ ایونټس کې شوی ده لکه هغو به کارپوریټ ایونټ هوسټ کول لکه ما هم کول دوی هم کول نو ما هغو سره ملاقات وشوه نو ماشاءالله ډېر ښه
هوسټینګ هم کوي، ډېر ښه اینکر هم ده. دې نه علاوه که خبره وکړم نو تجزیه هم ډېرې مزداره کوي، ډفرنټ چینل سره رایټ نو کار هم کوي. او چې ټوله غټه کومه خبره ده مطلب ډېر زیات سپورټس سره دلچسپي لري. بل کرکټ چې کوم ده هغه ول فیوریټ سپورټ ده، هغه چې هم ډېر زیات ښه مطلب ایز ا کرکټر کوای مو ډېر ښه پلیر هم ده. بل دې نه علاوه چې کوم ده اسلامیه کالج یونیورسټي کې د ډایرکټر سپورټس هم دي او دې وخت چې کوم ده سپورټس ډپارټمنټ پر ډېر زیات سم چې ښه کارونه کوي، خو چې کوم ده هلې ځلې روانې دي هغه لایف کې هغه ژوند کې. زه خبره کوم علي هوتی ولا ګرم کتونکو راځي چې هغه ته هر کلی وایو، ستړي مسي ورته وایو او خپل پروګرام کې ورته وایو چې تاسو نن څنګه ولګېدله. سلامونه علي هوتی. وعلیکم سلام، څنګه تاسو خیر؟ الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک، تاسو خیر؟ بالکل خیریت. فرسٹ آف آل تاسو یو جهان مننه، تاسو پېښور سپیشل موږ پروګرام ته راغلي یو. بس تاسو په خپله باندې دونه د قدر وړ یې چې موږ غمینې راوستو. بل پښتو میډیم هم لږ کم دی نو هم پښتو ون پکې یو نوې اضافه ده. ډېر ټایم نه ده خیر، خو موږ هم خوشحالیږو چې د پښتو چینلز ډېر شي ځکه چې زموږ لږ شانته دا کمی ګورو. موږ پښتنو نمائندګي پکار ده، نمائندګي پکار ده. هم پښتو ون چې دی نو هغه په ښکلی انداز باندې کو هغه ډرامې دي او کو هغه ستاسو پروګرام دی. ما ویل که تاسو ما پروګرام نه واغستل نو زه به تاسو سره بات نه هغه لازم دی نو بیا به تیاره لانجوي. دا راته وایي علي چې ماشاءالله رایټ نو تاسو ډېر زیات کارونه کوو، لکه یو مطلب سپورټس کې هم دلچسپي لرو، سپورټس پورا ډپارټمنټ هم ډایرکټر یو، تاسو هغه پورا ډپارټمنټ تاسو هیډ کوو. دې نه علاوه که زه وګورم تاسو خپل اینکرینګ هم جاري ساتو، صحافت مو جاري ساتلی ده او دې نه علاوه چې زه وګورم نورې هم لایف ژوند کې ډېرې اکټیویټیز تاسو روانې دي. نو دا ټول څیزونه اول خو دا ته چې مینج کوئ څنګه، او بل زه یم چې خپل حوالې سره موږ ګرانه کتونکو چې تاسو بیسیکلی کم جینه یو تعلیم مو کم ځای حاصل کړی ځکه چې دا ډېر امپورټنټ سوال یې غوپاره. زه خو د اوتی یم مردان کې اوتی نه تعلق ساتم او هلته نه مې اف ایس سی وکړه، بیا اسلامیه کالج ته رالم، پېښور یونیورسټي، هغې نه پس بیا پېښور ته شفټ شو، هلته نوکري دا کرکټو پسې وګرځېدو په ټول پاکستان کې جو چېرته به میچونه و نو بس هلته به مونږ رسېدو. سبق هم ما فزیکل ایجوکیشن چې سپورټ ساینس ورته کې ماسټر وکړو، پښتو کې مو ځکه چې شعر او شاعرۍ سره هم لږ ډېر شوق نن به شعر در نارم بیا سم. بل دغه و چې زمونږ پښتو کې جرنالیزم کول، بیا یو سپورټس اینکر جوړېدل یو خواهش و چې یاره جوړ شو ځکه چې ډېر ښه پلیران به وو، هغوی به په سکرین باندې راوستل پکار وو، هغه خلکو ته ښولو، د هغې فیملي ته هغه ښولو چې ستاسو دا ماشوم چې دی دا څومره ټیلنټډ دی، دی څومره لوی سړی جوړېدی شي د پاکستان دپاره د سپورټ دپاره. نو هغه یو تنده وه، بس هغه تنده چې دا هغه بس د شروع شوه، د ریډیو نه شروع شوه، بیا ریډیو هم کړی ده لکه څه پرې پاته نه دي رو برتلو. اصل کې زما خوشقسمتي دا وه چې په اسلامیه کالج کې مونږ ته پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب ملو شو. او بالکل نو هغه سره هغه څیزونه مونږ بیا رو زده کول هم او بیا هغه زمونږ استاد هم و، بلکې د کرکټ انچارج هم و، کرکټ په هم راسره یو ځای کو. نو هغه څیزونه مونږ زده کول او مونږ هم وایي چې مونږ د خپلې خلکو دپاره د خپلې سیمې دپاره کوم رول ادا کوو یا په کوم انداز باندې کوو یا ضرورت څه دی. نو هغه خدای پاک هغه ټول کارونه چې دي تاسو څنګه وایي چې مینج کوئ څنګه، نو ځینې ټایم کې مینج کول ډېر ګران شي. خپل ټول کارونه چې دي هغه پاتې او هغه خلکو والا کارونه چې دي نو هغه مخکې ته یو خدای پاک بیا زموږ لارې اسانوي. زموږ ګران کارونه چې دي خلک سوچ کوي او موږ ته خدای پاک ډېر په اسانه باندې راکړي. بالکل دې کې شک نشته. علي خو یوه خبره ده لکه شعر و شاعري او د سپورټس دا لږ ډېر مختلف ډپارټمنټ دي چې یو شعر و شاعري خو یو بل قسم ذوق ته شوق ته چې انسان شوق لري نو شعر و شاعري کوي، او بل چې که زه وګورم دا سپورټس نو سپورټس خو لکه یو نو یو فزیکل ډېره زیاته ټف اکټیویټي، بهر تګ راتګ او بیا مطلب ډفرنټ شهرونو ته تګ مقابلې کوه او بیا نو دا دوه سره شوق एकदम څنګه راغلی؟ ځان ریلیکس کولو دپاره لکه خلک چې هغه وایي چې زه مارکیټ ته لاړ شم، بازار ته لاړ شم،
موږ چې ته ګیم نه لاړ شو ریلیکس کولو دپاره د پښتو چې ته یو سندره اورو شاعري ځان ریلیکسولو لپاره کوي که سپورټ ځان ریلیکسولو لپاره کوي؟ دواړه اوس دواړه ضرورت دی. اخا نو شاعري هم شوق ډېر زیات لرو، سپورټس هم؟ سپورټس هم چې هوټل ته لاړ شي یا روم ته لاړ شي یا کور ته لاړ شي نو ځان ریلیکس کولو دپاره چې دی به سړی ځینې وخت کې څه غزل اوري او بیا دا دی چې په پښتو شاعرۍ باندې څه لږ ډېر پوهېږو هم چې یاره که دې وخت کې دې څه وایي نو زموږ ټول هغه شاعري خوښه ده یا هم هغه سپورټس خوښ دی چې کوم بره لیول وي، مطلب یو شاعري ده چې هغې کې تصوف دی، په هغې کې چې دی افاقیت دی، دغه دی پکې چې لکه بره تګ دپاره ستا ذهني سطح اوچتوي. نو د عشق محبت پیار محبت والا شاعري نه اورو تاسو؟ یاره هغه به ډېر خلک اوري موږ وایي چې هغې ته هم نور خلک پرېښي دي. دا اشاره ما په لول وکړه، ما خو کله عشق محبت والا شاعري نه ده کړې. غیر علي دا راته ووایه چې خپله هم لیکل کوو شاعري یا صرف اورېدل ښه ته لګي یا پړنا ښه درته لګي چې سبا ته داسې شاعري کې کله کله داسې څیزونه مخې ته راځي چې لکه لیکل خو لکه هغه تب ازمایي هم نه ده کړی نه مو ده کړی او نور راته یادېږي راته ډېر زر شعر راته ډېر زر یادېږي. زه وایم چې خپل فیورټ چې کوم تاسو ډېر ذات فیورټ شعر یې که هغه راته سناو کې یاد دي؟ داسې خو فیورټ خو زما بلا شي خو زه یو باسین صاحب ورته ویم چې وایه که نه څنګ دې لار غلطه کړه دا ښه ده چې زه ورته در یاد شومه وګوره څومره خوش نصیبه یم ستا په نامه ټول وطن کې یاد شومه او ما ډېرې تودې سړې لیدلې دي ما ډېرې تودې سړې لیدلې دي زه په تیندکونو کې استاد شومه. واه ډېره ده ډېره. دا وایي که نه د شاعري انسان چې کله سټارټ کوي که نه نو هغه سټیج نه تېر شوی، هغه تکلیفات په انسان تېر شوي، هغه بیا په خپل قلم تھرو باندې مونږ ته اوروي چې کوم چې دغه هغه زړه حال مونږ ته بیانوي. په دې کې د تاسو څه کومه خبره په دې کې د غني خان فلسفه لږه جدا ده. هغه وایي چې د شاعر مثال داسې دی چې د په وجود باندې سرمن نشته، په ده باندې هوا چې هم لګي نو ډېره د نورو خلکو نه ورته ډېر فیل کېږي او ده ته تکلیف دی. نو شاعران ځینې وخت کې زما په خیال باندې چې د نورو خلکو تکلیفونه چې دي او خپل قلم باندې راولي معاشره کې کم څیزونه ګوري. بالکل هغه چې کوم شی فیل کوي که نه هغه په خپل قلم کې بیا لیکي. خپل قلم کې. ښه علي زه رابو لږ سپورټس سایډ پله سپورټس ته که زه ګورم نه موږ پاکستان کې همیشه په شان ما پروګرام کې ډېر زیات داسې ایتھلیټس راځي ډېر غریبان داسې مطلب دا کیک باکسنګ او دنیا بلا ما پروګرام کې خلک راځي نو همیشه یوه ګیله کوي چې موږ چې کوم دا ګورنمنټ ته یا چې کوم موږ سپورټس ورلډ ډپارټمنټس دي هغه چې کوم دي هغه کرکټ ته ډېره زیاته توجه ورکوي. نور چې کوم هم فرض کړو که ایډونچر سپورټس دي نو هغو ته هغه بالکل نه خو سپورټ ورکوي نه هغو ته توجه ورکوي بلکې هغه غریبان چې کله بهر ملک پاکستان ریپرزینټ کوي نو هغسې پذیرایي هم نه ورته ملاو کېږي. نو تاسو دې کې څه رایه لرئ؟ اصل کې نور گیمونه چې دي هغه د سکرین گیم ډېر کم پاتې شوی لکه کرکټ کې چې دی آؤٹ شو نو هغه وخت کې اشتهار په سکرین باندې راغلی. په نورو گیمونو کې دا بل نورو گیمونو کې سیاست ډېر زیات دی. زمونږ هاکي قومي لوبه ده مونږ ورلډ کپ یې ګټلي دي خو هغې کې دونه سیاست دی چې هغې کې ته یو ایونټس کول غواړې نو هغه په تا ته دونه لوی پروسس دی چې ته به بیا وایې چې زه اډو کوم نه. په کرکټ کې دا مسله نشته. پاکستان څه قسم سیاست دی لایک څه قسم پرابلمز تاسو فیس کړي؟ سیاست دا دی چې تاسو پریزیډنټ یې زه جنرال سیکرټري یم زما او ستاسو خلاف چې چا الیکشن لړو کړی دی په ډسټرکټ کې نو د هغه پلیئرز به زه نه اخلم. ښه نو یو خو پرسنل دی ټول یو بل سره ټیلنټ ضایع کېږي او یو دا نو موږ هغه شانتې هغه اویرنس خو شته نه. نو نورو گیمونو کې لږ ډېر دی. په کرکټ کې دا دی چې ټورنمنټونه هم ډېر وي بل ارګنایز خلک کوي ارګنایزر ډېر زیات دي. نور گیمونه چې دي نو د هغې ارګنایز کول چې دي هغه یو ځان له مسله ده. کرکټ بس چېرته هم ګراؤنډ دی څه ناسه شروع کړه کو هډ بال نی ټیپ بال شروع کړه نو نور گیمونو والا چې دي به ایفرټس کوي او د دې ایفرټس دپاره چې دی نو هغوی به پرسنالټي ډیولپ کوي پرسنالټي به پیدا کوي. لکه ګوره پاکستان کرکټ کو تاسو وګورئ هسټري اوچته کوي نو فضل محمود
زموږ یو فاست بالر پاتې شوی دی چا چې انګلینډ نه ګټلی وه بیا پکې داسې راځې عمران خان پکې راغی یو پرسنالټي ډیولپ شوه چې ټوله دنیا یې چې دی هغه خوښوي بیا پکې شاهد خان افریدي راغی بیا موجوده وخت کې چې دی رضوان دی شهنشاه افریدي دی بیا چې دی دغه دی ورسره فخر زمان دی نو دا پلیران چې دي بابر اعظم ټایپ نو دا پلیران چې دي ځان مارکیټ کو دا پی سی بی مارکیټ کړه دی به د دې لیول پلیئرز پیدا کوي دې لیول پلیئرز چې دي نو هغه په دې نورو گیمونو کې هم لږ کم راځي که نه او که راځي نو هغه د سیاست ښکار شي دویمه خبره دا ده چې زمونږ مسله دا ده چې مونږ خو چې ریموټ راغستي چینل یې بدلو نو هغه موږ کرکټ کوو نه په خپل ټیم باندې کریټیسزم کوو په خپل سیسټم کریټیسزم کوو خو آیا زما په کور کې زما په محله کې زما په رشتہ دارو کې یو سپورټسمین دی هغه له چا بوټان اغوستي دي چا ولې شوز اغوستي دي یا سپانسر د پلیئر له چا ورکړی دی نو موږ په دې مت کې په پېښور کې دغه کوششونه وکړل چې سپانسر هم انکریج کړل خلکو ته هم د سپانسر دپاره ووایي ډېر داسې نومونه دلته به مناسب نه چې زه واخلم خو هغه موږ بالکل ورته په سختۍ سره هم ویلي دي چې تاسو د پېښور نه یا د خیبر پښتونخوا نه دونه انکم اوچتوئ تاسو اوس دا په سپورټس باندې لګوئ او دا به تاسو سپانسر کوئ نو هغوی لګیا دي نور گیمونو والا بالکل موږ ته هم دغه ګیله کوي چونکې زه په خپله باندې زه سپورټس پروګرام د ډېر ټایم نه کومه مختلف پلیئرز نه انټرویو اخلم نو هغوی هم دا وایي خو زه ورته وایم چې تاسو هم په ځان کې دغه ایبیلیټي پیدا کړئ چې تاسو خلک تاسو کرکټ ایکسپرټ پکاري تاسو ته به داسې ملو شي تاسو د هاکي ایکسپرټ را پیدا کړئ تاسو به دوربین رالی ګرځئ به ورپسې داسې فوټبال پسې نو ګیمونه چې دي هغه ټول ښه دي د هر چا چې دی بالکل ایکول رایټ پکار دی خو مسله دا ده چې د سیاست د وجې نه یو ګروپ سره ته کښېنې بل ګروپ چې دی هغه به ستا مخالف شي نو دا څیزونه چې کله ختم شوي ني نو دا ګیمونه به دغه شان دی او حکومت له هم پکار دي چې د دې سرپرستي وکړي د دې دغه محرومیانې چې دي هغه تاسو خو په خپله مطلب ډایرکټر سپورټس هم یو نو تاسو خپل ایکسپیرینس څنګه ده لایک تاسو څنګه فیل کېږي چې یاره دا خلک او دا حکومت او دا خلکو رجحان څه ده مونږ په څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې مونږ لږ شانتې کوشش وکړو هغه کوشش په وجه باندې کو تاسو نن په پېښور کې وګورئ تاسو ته به په باجوړ کې د هاکي ټرپ ملو شي تاسو ته به کوواټ کې ملو شي تاسو ته به په ډي آی خان کې ملو شي په اسلامیه کالج کې دی 14 ټرپ اسټرو کمپنی دا ټرپ چې دی په کوم باندې چې لوبه کېږي دا په بیا صوبایي حکومت تیر حکومت چې دی هغې 1000 ګراوند فیسیلیټیز چې دی د هغې یو پروجیکټ چې لانچ کړو په مختلفو ځایونو کې مختلف ګراوندونه جوړ شو اوس بدقسمتي دا ده چې زمونږ په کورونو کې کوم ماشومان دي نو آیا هغوی ته مونږ دا څیز ښولی دی یا په سکول کې یا په کور کې چې ته یو پلی ګراوند ته لاړ شې هغې هغه سامان به ته څنګه یوز کې د هغې به ته خیال ساتې او که نه ساتې دغه ګراوند کې به ته صفایي خیال ساتې نو بدقسمتي دا ده چې مونږ د هغه څیزونو هغه شانتې خیال ونه ساتو چې څنګه پکار دی د دې په وجه باندې چې دی د مونږ په سپورټس کې لاندې هم راځو خو اوس تاسو په پېښور ته راشئ پېښور کې داسې جیمونه دي چې د دوبۍ نه د کراچۍ نه لاهور نه خلک راځي او هغه جیمونو کې ټریننګونه حاصلوي داسې لیول جیمونه شته او داسې ټرینرز موږ سره شته ځکه چې موږ هلته کوشش دا وکړو چې پلیئرز ته هم دغه ووایي چې ستا کو پرس که یو ټایم پورې خو ته پلیئر جوړېدی شي د دې نه پس ته یو ښه ټرینر جوړېدی شي یو ښه کوچ جوړېدی شي په کرکټ کې ته سکورینګ کولی شي ته امپایرینګ کولی شي ته انالیست جوړېدی شي نو هغه څیزونه موږ لږ وسیع کړو کومنټري هم کولی شي که انګریزي مو ښایي او انګریزي هم ښایي نو کومنټري هم کولی بلکې اردو هم دې ښه وي یاره پښتو هم دې ښه وي پښتو هم دې ښه وي نو ته نو د سپورټس فیلډ چې دی هغه ډېر وسیع دی خو مونږ ځینې پلیئر چې دي هغه بس مونږ صرف دغه ځای کې سټک شوي یو چې لکه اوس زه به خپل مثال درکړم چې زه ډېر کم ایج کې کوچنګ ته راغلی وم ډېر کم عمر و زما چې زه کوچنګ ته راغلی وم زما په افغانستان کې انټرنیشنل پلیران شاګردان دي په افغانستان کې دي په عمان کې دي په مختلف ځایونو کې دي د هغې وجه دا وه چې ما وي یوازې به زه انټرنیشنل پلیر شم یا به زه یو ځای پورې لاړ شم خو که زه دا قرباني ورکړم نو زه به نور پلیرانس پیدا کړم ډېر به پیدا کړم نو نورو ګیمونو والا ته هم دغه خواست دی چې خپل طرف ته راشي او سپیشلیټي پکې وکړي چې ستاسو د لیول
خلک نور نه وي او تاسو نور ډیولپ کړئ چې کوم رومیانې دي د خپلو شاګردانو کې چې دی ختمې کې بالکل لکه خپل ځان پر کوسنی درته ملاو شوي چا ته سپورټ نه کړي نو چې کوم تاسو خپل نوي راتګ چې کوم خلک دي هغه سره سپورټ وکړي مرسته وکړي اچھا علي کوکینګ شوق لري کوکینګ اغلی پخلی دې کله کړی صرف د چیو حد پورې یا خدای پاک دا موږ پښتانه چې کوم دي کنه دو بالکل دا کوکینګ شوق نه لري لکه غانډه هم نشي پخوره خلک وایي چې مجھے انڈا بنانا آتا ہے ګریل کې فش خو جوړولی شم باربیکیو کولی شم دمپوخ جوړولی شم دمپوخ جوړولی شي وګور داسې او دا جوړولی شم ښه او د هغې نه علاوه چې د کچن کې ودرېدې ځکه نه شم چې کچن کې د کلو میدان کې کور ته ملګري راځي نو کلو میدان کې دا ټول څیزونه ولا په خپل تیاروم او بیا مزه هم راکوي مطلب کچن کې نشئ کولی بهر کلاو میدان کې باربیکیو کولی شي تاسو دم پخت هم جوړولی سو واه بھائی کمال دا خو ډېره سخت خبره ده لکه تاسو موږ د ذکي کتلی دا داسې مزداره غوندې اخلي پخلی کوي او خوشبویانې را روانې دي خو تاسو ته چې د پیازو دغه څه ویلي دي نو هغه هم یارولې دی نه تاسو ته خوشبویانې روانې دي لږ خوشبو ده خو نور زه ته دغه پیاز دسته چې سترګې نه ترسوځي ما ته خو دا روزانه دا ما سره ظلم کوي پته نشته کمې کمې بدلې ما نه اخلي دا کس او بس په کار دی چې تاسو نه ځکه بدلې واخلي خو دوی په تاسو خوراکونه شروع کړي بیا بس تاسو ډایټ خراب شي نه خوراک ورباندې کوي دې شک نشته چې شوره میلمانه راځي هغه باندې کوي په مونږ باندې کوي خو بس په اشاره وایي نه چې هغه خوراک چې ټیم ته علي پخیږي که نه نو سړي هغه ټوله لوږه هغه ټایم ته ختمه شوي نو بعد کې موږ بیا بس هغه خانه پوري کو لګیا ورو ورو غوندې د درې نوړې کو بیا پاسو لکه چې اول د سم وسوځي نو بیا بس خوراک یې که نه زه هم چې لږې غیبت وکړه علي لږ نن ما پارټۍ جوین کړه د غیبت وکړه نه غیبت خو نه مخامخ یې ورته وایو هلکه سمجه کله به کې مالګه ډېرې کله به کې مرچکي ډېرې لکه علي دا ټیسټ کړي نه دي خو غریب کې دنیا کې کوکینګ کې خو نور څه نه خو دغه یې کړه کله به کې غوړي ډېر کړي نه دی خو پکې سونډ هم استعمالوي که دا سونډ شي ته پته نو ځه نه دی لګي سونډ پکې واچي سونډ پکې زه ته خو دیو من دا سونډ ما استعمالوه هغه سونډ ته څه ته وایي هغه ادرک ته وایي که جنجر ته ادرک ته دی سونډ وایي لکه داسې ټیپیکل پښتو ورډ زره باسلي بیا وایي شونډ پکې واچي زه هم د شونډ څه یار دی وایي سونډ هغه ادرک خو ادرک ووایي ظالمه ادرک اسانه یې دی شونډ ډېر زیات استعمالوي او دې نه اندازو کو چې مثالن کې به شونډ هم ډېر او ما دې تپوس وکړو ما ستا په خپله خوراک کې څه خوښي ما ته وایي چې د والو نه علاوه مې هر څه خوښي ما ته لګي دا وال ټکول ډېر زیات خوري بس ذکي ما سره خو نن علي ملاوسلی او ما ستا زبردست غوندې وایم چې وایي نه هغه تاریخي الفاظ کې ذکي نن ډېر زیات تنګ کړی نو علي دا راته ووایه چې ګپ شپ سلسله خو به جاري ساتو فیوچر پلانینګ د څه دي لکه نور څه کول غواړئ ماشاءالله ډېر کارونه خو دې کړي دي خو زه چې فیوچر کې څه کول غواړئ هغه په سیر کې ملا روپۍ ریشلې نه ده که نه کارونه ډېر پاتې دي غواړم چې خپله مې یو ښه اکیډمي وي چې په هغې کې یوازې صرف سپورټس نه وي بلکې سکول کالج او هغه پلیران چې دي هغه موږ داسې ګروم کړو که تاسو وګورئ څنګه وختي تاسو خبره وکړئ زموږ زیاتتر پلیرز چې دي نو انګریزۍ خبره مو کړه یا زموږ چې دی سکرین نشي فیس کولی انټرویو دوران کې عجیبه عجیبه خبرې مخې ته راځي چې په دې باندې یو داسې لیول باندې کار وشي چې زموږ کم گیم کې یو پلیرز دي چې هغه بره زموږ خو هغه زموږ امبیسډر دی چې هغه بیا زموږ یو ښه ټیک ټاک چې دی هغه کوم شکل چې فیس چې کوم دی چې د پاکستان او د پښتونخوا پیش کوي چې هغه ته د خپل ټریډیشنز هم پته وي هغه ته د خپلو روایاتو هم پته وي چې زموږ د څه د خپل مذهب نه خبر وي لکه تاسو وګورئ خیر اوس دې خبرې خو به علي زه پولیټیکل څیزونو نه سایډ ته خبره کوم دې خبرې خو به تاسو ته چې عمران خان مني چې عمران خان یو نو هغه کمیونیکیشن سټایل چې کوم انداز او خبرو وال چې کوم هغه ماشاءالله هغه انګلیش و چې کوم هغه ایجوکیشن بیک ګراوند و چې کوم هغه کانفیډنس لیول و او سټیل که زه وګورم اوسه پورې لکه هغه کانفیډنس لیول جاري و ساري ساتي لکه ډېر کم داسې پلیئرس کې
یاره زمونږ چې کله سینیر پلیئر سره کینو مونږ ډسکشنز کوو چې لکه فټنس نیوټریشن په دې سیزونو باندې مونږ خبرې کوو نو هغوی وایي چې یاره دا مونږ د عمران خان نه زده کړي دي. نه دا خو ضروري دي چې دا مونږ د عمران خان نه زده کړي دي ځکه چې هغه واحد داسې پلیئر په پاکستان کې چې هغه د ټریننګ کنسپټ راوسته چې ته به جیم څه وخت کې ته به خوراک څه وخت کې اخلی ته به جوس څه وخت کې نو هغه کې دغه چونکې انګلینډ کې پاتې شوی هغه ټول څیزونه یې لیدلي او بیا یې پلیئرز چې دی هغه ډیولپ کړل بیا د هغې نه ذهني یره وباسله که تاسو وګورئ وسیم اکرم کانفیډنس یې وله ورکړه بله گیم سره یې هغه مینه پلیرانو له سیوا کړه که تاسو وګورئ موږ چې کله واړه یا زموږ نور سینیر کسان ګورو نو هغې ته موږ چې کرکټ تاسو څنګه شروع کړو نو هغه چې یاره یو پیپسي هغه به کېده ټیلنټ هانټ عمران خان شروع کړو نو هغې نه ګوره شعیب اختر راووته دا ټول پلیران چې موجوده وخت کې هم پلیرز چې نو هغه ویژنري وو هغه سپورټس لحاظ سره خو زما لکه اوس هم زم چې هر چا یو آیډیل دی چې په کوم انداز باندې هغه خپل سټایل چینج کړی و په خپل کوم انداز سره به هغه کرکټ کو د کرکټ دپاره چې د هغه سره څومره نالج و نو ما په خیال باندې هغه څه پلیئر اوس بیا نشي پیدا کېدی پلیئرز یا هغه شانتې ذهني لیول چې د چا ډېر سټرانګ و هغه شان ډېر کم پلیئرز ٹھیک شو تھینک یو سو مچ علی د راتګ پر پروګرام کې شرکت کولو لپاره یو جهان د راتګ پر د پېښور د غړي سپیشل ګرم کتن کو پروګرام کې نور هم خبرې تر بکو تاسو سره زکیم لګیا د خپل اخري پخلی کوي خو ټایم شو د وړي شان د میول د مینه واپس راځو نو بیا باندې غب شپ لګو چرته په پر صرف موږ سره اوسه جی السلام علیکم بیا یو ځلې تاسو ته سلامونه کوم او تاسو ته هرکلی وایم چې چا اوس ټي وي سکرین آن کړی د هغو لپاره بیکاز ځکه چې تاسو چې چا اوس ټي وي سکرین آن کړی د هغو ته به پته لګي چې دا په خیر پښتونخوا لګیا ده پریشه ناسته ده بله چې کوم ده تاسو موږ ته پروګرام کې شرکت کوو لپاره کال کولی سو موږ لایف چې کوم نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاري په دې مو تاسو کال وکړو او که موږ ملمنو سره خبرې کوونه غواړو ما سره خبرې کوونه غواړو آیا که د غزکي سره خبرې کوونه غواړو تاسو کال کولی شئ نو ګرانو کتونکو پروګرام چې خبرو ته سلسله به جاري وساتي ساتو دې وخت موږ سره یو بل داسې میلمه ده ګرانو کتونکو چې ماشاءالله زه وایم چې که څومره تعریف هغو والو کومه ډېر کم وایي ځکه چې ما خو ډېر زیات هغو سره کار کړی ده زه ډېر ښه پېژنم ما ډېر ښه ایکسپیرینس ده هغو سره بیکاز یو یې کنه ټیم لیډر هغه ته چې کوم پوره ټیم لیډ کوي نو ماشاءالله که زه وګورم ایز ا لیډ ټیم لیډر یو ښه زم چې خپل کردار ادا کړی ده همیشه په شان کله هم دو سره زه ریکارډینګ ته تللی ما نو همیشه یو سپورټ او یو کوپریټ او هر لحاظ سره زم چې پرفیکټ ده که دې نه علاوه خو ذات خبره وکړم نو پی ټي وي یعنی پاکستان ټلویزیون سره هغو ډېره زړه واسطه ده ماشاءالله پروډکشن ګوري سینیر پروډیوسرز هم دي دې نه علاوه که زه خبره وکړم هغه والا نو داسې کارونه کوي چې خلکو ته نشته پته ما ته خو ځکه پته چې زه به دو سره ما کار کولی بیکاز پی ټي وي کې ما په خپل ډېر زیات کار کړی ده نو هغه ګپ شپ سلسلو چې به ما ته هغه خبرې پته ولګېدلې چې آیا دو دا کارونه هم کوي نو آی واز لایک کې نن به هغو ته انویټیشن ورکړو خپل پروګرام کې او تاسو به هغو دا تصویر ول چې کوم دوم اړخ ته هغه هم ته ښکاره کړو ګرانو کتونکو پروګرام کې موږ سره دې وخت موجود ده انیک شهاب صاحب راځي هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وایو او په خیر پختونخوا چې راتګ پر ایکسپیرینس هم ته پته کوو هغه بات کې السلام علیکم वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं आप बिल्कुल ठीक अल्लाह का शुक्र पश्तो तो आपको बड़ी अच्छी समझ आ जाती है मुझे अंदाज़ा हो गया आपने क्या क्या बोला अच्छा मुझे बताएंगे मैंने क्या क्या बोला है जाहिर है दो चार तारीफें की होंगी कुछ एक दो पॉइंट बोले हैं कुछ और बात की है नहीं मैंने उनसे अपने जो है नाज़रीन को ये बताया कि मोस्टली आपकी तस्वीर का एक रुख हमने देखा था पाकिस्तान टेलीविज़न में जो कि मतलब एज आ सीनियर प्रोड्यूसर एज आ टीम लीडर अपनी टीम को आप कैसे लीड करते हैं किस तरह से अपने एंकर्स को सपोर्ट करते हैं किस तरह से उनको सिखाते हैं आप और मतलब नए टैलेंट को भी बहुत प्रमोट करते हैं आए दिन इनके पास बच्चों का जो होता है भरमार होता है यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे आते हैं उनको एज ए इंटर्नी ये रखते हैं और उनको सिखाते हैं आगे वो कुछ जाकर कुछ बन भी जाते हैं और बहुत सारे ऐसे मैं कहती हूँ कि पौधे हैं जो उन्होंने लगाए आज वो दरख्त बने हुए तो मैंने उनको ये बताया कि हमने वो एक पिक्चर देखी थी बट जब मैंने काम किया आप लोग के साथ लाइक मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा तो मैंने कहा तस्वीर का दूसरा रुख मुझे बाद में नज़र आया कि अनीक साहब अपनी पर्सनल लाइफ में कैसे हैं
وہ کیا کچھ کرتے ہیں کیا کچھ نہیں کرتے، تو وہ تھوڑا سا میں نے بتایا. تو میں چاہوں گی پہلے تو آپ مجھے اپنے بارے میں بتائیں کہ سر بیسیکلی آپ کا تعلق کہاں سے ہے، دوسرا پاکستان ٹیلی ویژن آئے ہوئے آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا، اور پروڈکشن کی طرف ہی کیوں آئے آپ؟ میں بیسیکلی میرا تعلق تو سرگودا سے ہے. میں گاؤں سے پیدا ہوا اور پھر اپنی ایجوکیشن میں نے لاہور میں کمپلیٹ کی. میرا پہلا سٹیپ جو تھا وہ جرنلزم تھا، اور میں جانا ہی جرنلزم میں چاہتا تھا. اور میں نے ارلی ڈیز میں ہی لکھنا، کالم لکھنا، مطلب یونیورسٹی میں ہی تھا جب میرے کالم پبلش ہونا شروع ہو گئے. لیکن تھوڑے عرصے کے بعد مجھے لگا کہ یہ شاید میرے لیے کوئی جرنلزم جو ہے کوئی شاید سوٹیبل نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو کیا ریزنس تھیں، لیکن بس میں مینٹلی سیٹسفائی نہیں تھا. اچھا، مطلب آپ نے اتنا اچھا شعبہ چھوڑ دیا ایک دم سے؟ چھوڑا تو نہیں، ابھی میں اس کے ساتھ لکھنا بھی چھوڑ دیا؟ اب نہیں، لکھنا بھی نہیں چھوڑا، میں اس کے ساتھ ابھی بھی اٹیچ ہوں، لیکن اس طرح سے ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک پروفیشنل جرنلسٹ بن جاتا ہے اس طرح سے نہیں، کیونکہ مجھے لگا کہ مجھے کچھ اور کام بھی ساتھ ساتھ کرنے. اب اس کے بعد پھر میرا جو اگلا سٹیپ بنا وہ فارچونیٹ کہہ لیں کہ مجھے ایک ایسے صاحب ایک جگہ مل گئے جنہوں نے مجھے ایڈورٹائزنگ میں انٹروڈیوس کر دیا. انہوں نے کہا بس آپ چھوڑیں سارے کام، میرے ساتھ ایڈورٹائزنگ میں آ جائیں. ٹھیک ہے. تو وہاں آ کے ہمیں بہت ساری چیزیں ہم نے سیکھی. پروڈکشن بیسیکلی مجھے آتے ہی یہ اپرچونیٹی مل گئی. تو میں نے وہاں پہ کمرشل بنانا سب سے مشکل ترین کام ہے اور آپ کی لرننگ کا سب سے بڑا اسپیکٹ ہے. ہوتا بہت تھوڑا سا ہے لیکن لوگ کو چھوٹا سا پورے دن کی محنت ہوتی، 2-3 دن کی بھی کہہ سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو ان کے ساتھ پھر میں نے بہت کام کیا، ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے ساتھ بہت لرن کیا. انہی کے ساتھ میں لاہور سے اسلام آباد شفٹ ہو گیا. اچھا. بلکہ وہ یوں کہہ لیں کہ وہ مجھے زبردستی پھر اسلام آباد لے آئے. میں لاہور شاید نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، بس میں 12-13 سال 14 سال تھے وہاں پہ. لیکن جب پھر اسلام آباد آیا تو ایک نئی دنیا تھی، ایک نیا سب کچھ تھا. اسی میں جب ایڈورٹائزنگ ایجنسی میں تھے تو پھر اے ٹی وی کے ساتھ آنا جانا شروع ہو گیا، لوگوں کے ساتھ ملنا. مطلب سینئر لوگ تھے، شاید ندیم صاحب تھے اور بہت سارے لوگ تھے جن سے ہماری ہیلو ہائی ہو گئی. آغا صاحب تھے، ان سے ملاقات ہوتی. بیچ میں ایسے ہی اتفاقاً یہ ہوا کہ ٹی وی کو کچھ پروڈیوسرز کی ضرورت پڑی تھی، ہم نے بھی اپلائی کر دیا. اچھا، زبردست. کچھ دوستوں نے کہا کہ اپلائی کرتے ہیں. تو اچھا چل رہا تھا ایڈورٹائزنگ میں، لیکن اپلائی کر دیا. جب وہ انٹرویو کے لیے گئے تو آگے سب وہ لوگ تھے جو میرے سے جانتے تھے، سارا سب کچھ تھا، اور ان کی بہت محبت تھی ان کی، اور ان کی بہت شفقت بھی تھی، ان سے ہم سیکھتے بھی رہتے تھے. تو بس انہوں نے کہا کہ چلیں جی بس آپ یہ شروع کریں. اس طرح سے پھر پی ٹی وی شروع اسٹارٹ ہو گیا. اس کے شاید پیچھے ایک وجہ اور بھی تھی جو میرے ذہن میں کہیں موجود تھی کہ ٹی وی جوائن کرنے سے پہلے ہم بہت ساری چیزیں سوچتے تھے کہ ہم یوں کرتے ہیں، ہم ایسا پروگرام کرتے ہیں. پھر آگے سوچتے اس کو کیا کریں گے، بنا کے اس کو کہاں رکھیں گے، کہاں چلائیں گے. تو ٹی وی پہ آ کے پی ٹی وی کے ساتھ آنے کی ایک ریزن یہ بھی تھی کہ ہمیں تھا کہ ایک اپرچونیٹی اور ان فیکٹ پھر پی ٹی وی نے ہمیں نہ صرف اپرچونیٹیز دیں بلکہ وہ پاسبلٹیز بھی ہمارے لیے نکالی. ہمیں جو کام کرنے کا، جو آئیڈیا جنریٹ کرنے کا. پھر ایک بہت لمبی دنیا شروع ہو گئی، اور اس میں اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے اپنے کیریئر میں اپنی چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے کیا، چھوٹے کاموں سے لے کے بڑے کاموں تک. اور پھر تھوڑا سا 2-3 سال کے بعد ہم نے کہا کہ ہمیں اسپیسیفائی ہونا چاہیے. اچھا، مطلب آپ نے کہا مجھے فوکسڈ ایک سائڈ پہ ہونا چاہیے بجائے اس کے کہ جی یہ بھی کر لو، وہ بھی کر لو، یہ بھی کر لو. تو جو ایک چیز شروع سے میرے مائنڈ میں کہیں چل رہی تھی وہ ایونٹ مینجمنٹ کے اوپر تھی اور شوز کنڈکٹ کرنے کے اوپر. تو پھر میں نے کہا کہ نہیں مجھے، اور پھر جب ہم نے اس پہ سٹارٹ کیا تو پی ٹی وی کے ساتھ ہم نے گرینڈ ایونٹس کیے. بالکل، میں نے اس ایونٹس کا تو میں بھی حصہ ہوں نا، میں نے بھی ان کے ساتھ ایز اے ہوسٹ کام کیا اور بڑا اچھا میرا ایکسپیرینس رہا. یہ مذاق کے علاوہ یا ہو سکتا ہے نا کہ آپ فیس پہ بات کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. مجھے بہت زیادہ، میں کہتی ہوں کہ انسان کمفرٹیبل ہوتا ہے تو ایسے لوگ کے ساتھ ہوتا ہے جیسے کہ آپ ہیں. اس میں کہتا ہوں اس ساری چیزوں میں پی ٹی وی کا بہت بڑا رول ہے، پی ٹی وی کی مینجمنٹ کا بہت رول. ہمیں جتنے ایم ڈیز ملے، ارشد خان صاحب سے لے کے اب تک جتنے بھی ہم لوگ، سب نے ہمیں مورلی، فنانشلی اور ہر طرح سے سپورٹ کیا. بلکہ بہت دفعہ ایسے ہوتا تھا کہ ہم تھوڑا سا پریشر میں ہوتے تھے. ذرا گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے ایونٹس ہیں، آئی ایس پی آر کے ساتھ، پی ایم ہاؤس کے ساتھ، پریزیڈنسی کے ساتھ بہت پریشر ہوتا تھا، اور منسٹرز کی طرف سے، پی ایم صاحب کی طرف سے، پریزیڈنٹ صاحب. لیکن ہماری مینجمنٹ نے ہمیں ہمیشہ کانفیڈنس دیا اور سپورٹ کیا، اور ہم نے بہت اچھا سارا سب اور اپریشیٹ بھی کیا. ہمیں کبھی فنڈز کے ایشو نہیں ہوئے، ہمیں کبھی کسی چیز کے. اس کے ریٹرن میں پھر ہم نے بھی اسی طرح آؤٹ پٹ دیا. تو اللہ کا شکر ہے کہ ابھی بہت ساری چیزیں ایسی. پھر ساتھ ساتھ یہ ہوا کہ ہم نے کچھ پیرالل ایکٹیویٹیز ایسی تھیں کہ جن پہ ہم نے، جیسے ابھی کرنٹلی ہمارا ٹریولنگ ٹیون چل رہا ہے جس میں آپ نے ہمارے ساتھ ہوسٹ کیا، ابھی وہ اس کے کچھ تھوڑا سا کام رہ گیا. ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک نیا آئیڈیا جنریٹ کیا لٹل شیف ماسٹر کے اوپر. جی بالکل، میں نے وہ دیکھا آپ کا پروگرام، بہت اچھا ایک ایکسپیریمنٹ آپ لوگ کر رہے ہیں، بڑا ایک یونیک سا آئیڈیا.
ایک چھوٹی سی بچی ہے اور وہ بہت مزے مزے کی ریسیپی بتاتی ہے اور باقاعدہ کوکنگ کر کے دکھاتی ہے, ساتھ ساتھ ہمیں میوزک بھی سناتی ہے. ہاں جی, ابھی ہم نے اس پہ تو اس بیسیکلی اس سارے پروگرام کو پلان کرنے کے پیچھے ایک بہت تھیم ہے. وہ یہ ہے کہ ہم جس ایج میں ہم جس بچپن سے گزر کے آئے ہیں اور اب ہمارے بچے جس بچپن میں بہت فرق ہے. اب ہم چاہتے ہیں کہ وہ چیزیں, مطلب میں ایون اپنے فیملی کے بچوں کو بھی اس چیز میں انوالو کرتا ہوں کہ اپنی گیمز, اپنی فوک چیزیں, اپنی لینگویج, اس سارے کو آپ مت چھوڑیں, اپنے کلچر کو مت چھوڑیں. اب اس شو کے بھی مقصد جو ہے لٹل شیف ماسٹر کا وہ بھی یہی ہے کہ ہم بچوں کو جو وہ کمرے میں بند ہو کے موبائل پہ لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے سے ان کا آئی کانٹیکٹ ختم ہو گیا, ایک دوسرے سے ایک فیس ٹو فیس بات کرنا ختم ہو گیا, ہم اس کو وہ لے کے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ہم ایک ہیلدی ڈائٹس کہ آپ ابھی ہم جو بچے جو کھا رہے ہیں ہمارے, وہ مطلب ان کے خاص طور پہ میں بچیوں کے حوالے سے بات کرتا ہوں کہ ان کے لیے اگلی ایج میں وہ چیزیں نہیں اس طرح کی. میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں یا کوئی نیوٹریشنسٹ نہیں ہوں کہ میں اس پہ گائیڈ کروں, لیکن مجھے یہ آئیڈیا ہوتا ہے کہ جو کچھ بچیاں خاص طور پہ کھا رہی ہیں وہ ان کی نیکسٹ ایج کے لیے سوٹیبل چیزیں نہیں ہیں. تو ان کو ایک ہیلدی ڈائٹ پہ لے کے آنا, ایک فن کے ذریعے, ایک اس طرح سے کہ جو ڈیلیشیس بھی ہو. تو یہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں اور اس کے لیے پی ٹی وی کے ہم بہت تھینکفل ہیں کہ انہوں نے ہمیں ہر فیسلٹی دی. ہمارے ساتھ ایک ہوٹل والوں نے ہمیں ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا. بالکل ایسا. تو یہ چیزیں ہیں اور یہ سب کچھ اب میرے دماغ میں ایک شیطانی بات آ رہی ہے. جی وہ ہمیشہ کی طرح کچھ نہ کچھ ہوگا آپ کا. اب میرے دماغ میں ایک بڑی مزے کی شیطانی بات آ رہی ہے, وہ یہ کہ جس طرح سے بتایا انیک صاحب نے کہ ڈائٹ اسپیشلی اپنا خیال رکھیں, اپنی صحت کا خیال رکھیں, اور ساتھ ساتھ انہوں نے ہمیشہ ایک چیز یہ میں نے ان میں نوٹس کیا, دیکھا ہے کہ مطلب آپ جب ان کے ساتھ کام کرتے ہیں, موسٹلی ہوتا ہے کہ میں نے بہت پروجیکٹس کیے ہیں, لائک الحمدللہ بہت تھوڑے وقت میں بہت کام کیا میں نے, بٹ جب ہم کام کرتے ہیں تو کھانے کی پرواہ ہمیں نہیں ہوتی. لائک کام ہے کام ہے کام ہے, اور اس میں ہم اتنا بزی ہوتے ہیں کہ وہ لنچ بریک کے لیے بھی ٹائم نکالنا پڑتا ہے, چائے کے لیے بھی بہت مشکل سے ٹائم ملتا ہے, اور جو اس کے ساتھ آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا ارد گرد, وہ بڑا میٹر کرتا ہے. وہ بھی اتنا کوئی فوکس نہیں کر رہے تھے کہ یار یہ ان کو بھوک بھی لگ سکتی ہے, یار پہلے کام ہو جائے پھر اس کے بعد کھا لیں گے ایزی ہو کے. لیکن انیک صاحب کی ایک کوالٹی ہے, یہ میں ذکی کو بتانا چاہوں گی کہ یہ ہمیشہ کھانے کا بریک بہت اچھا ہوتا ہے, ساتھ میں آپ کو کھانا ایسا کھلائیں گے کہ وہ میں کہتی ہوں کہ بڑا اچھے سے اچھے ہوٹل کا سلیکشن کریں گے, وہاں لے کے جائیں گے, پھر پراپر ہر بندے کی پوری ٹیم کی A to Z سب کے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے, آپ نے کیا کھانا ہے. حالانکہ یہ بڑا بہت وہ ہوتا ہے. کبھی میں ڈراماز میں کرتی تھی تو سمپل بریانی مجھے پکڑا دی جاتی کہ آپ کی بریانی کھا لیں, اس پر یہ ٹائم بہت کم ہے. لیکن انہوں نے ہمیشہ جتنا مطلب ہم 8-10 دن کا بھی اگر ہم ساتھ ہم ٹریول کر رہے ہیں یا پروگرام کی شوٹنگ چل رہی ہے تو وہاں ہمیشہ ٹیسٹ کو سامنے رکھتے تھے کہ اس کا ٹیسٹ اچھا ہونا چاہیے. تو ہمیشہ اپنی ڈائٹ کا, اپنی صحت کا اور کھانے پہ نہ صرف اپنا بلکہ ہم سب کا خیال رکھتے تھے. تو یہ آپ کی بڑی اچھی بات ہے اور یہ سب کو کرنا چاہیے. یہ اس لیے دیکھیں آپ کام کر رہے ہیں نا, تو آپ کی ہمارے ابا جی اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ ہمیشہ ایک جملہ ہر وقت بولا کرتے تھے کہ ساؤنڈ مائنڈ ان اے ساؤنڈ باڈی. آپ کی اگر آپ کی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے تو آپ نہ کچھ کریٹو کام کر سکتے ہیں, نہ آپ کوئی جاب کر سکتے ہیں, نہ آپ, اور لوگوں کو بیمار لوگ نہیں چاہیے, بیمار لوگ نہیں چاہیے, سوسائٹی کو ہیلتھی لوگ چاہیے, فریش اور خوبصورت لوگ. اس کے لیے آپ کا کام اتنا ہی آپ نے آؤٹ پٹ کام پہ دینا ہے. اور آپ نے ہمارے ساتھ کر کے دیکھا, میرا تھرو آؤٹ اپنی ٹیم کے ساتھ یہی ہوتا ہے. دیکھیں جب آپ لیڈر کے طور پہ کام کر رہے ہیں نا, تو ان کی ساری ضروریات کا خیال رکھنا, ان کی ساری پریشانیوں کا, ان کے مسائل کو دیکھنا اور ان کو ہینڈل کرنا ان کا. اور کھانا ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آپ 8-10 گھنٹے کنٹینیوس کام کر رہے ہیں اور اس کے بعد کھانا آپ کو ڈھنگ سے نہ ملے اور ریلیکس ٹون میں نہ ملے اور آپ انجوائے نہ کریں, تو آپ کا اگلا اسپیل ویسا نہیں. کھڑے کھڑے آپ جلدی دکھا رہے ہو تو مطلب فائدہ نہیں. آپ کے کام کا آؤٹ پٹ جو ہے نا وہ آپ کی مینٹل ریلیکسیشن سے بہت کنیکٹڈ ہے. تو وہ آپ کو بڑا ایزی ہونا ضروری ہے. اگر آپ دماغ میں سے بیٹھے پتہ نہیں روٹی کی ملنی ہے, دینی کہ نہیں دینی, چائے پتہ نہیں کیب ملے گی, تو آپ کام پہ فوکس نہیں ہے. تو اور چونکہ ہمیں تھوڑا سا معذرت کے ساتھ کہ ہم پروڈکشن میں جب آئے تو ہم نے دیکھا کہ یار یہ کھانے کا جو کام ہے نا یہ بڑا ضروری ہے, ایسا ہی. تو اس لیے ہم نے اس کو تھوڑا سا وہ کیا. اور ابھی اس والے پروگرام میں بھی ہم یہی کر رہے ہیں کہ بچوں کو ایسی ڈشز جو وہ خود بنا سکیں, ایزیلی بنا سکیں, وہ نیوٹریشن فلڈ ہوں, اس میں ساری ڈائٹس ہر طرح کی چیز موجود ہوں اور وہ ٹیسٹی بھی ہوں. مطلب اس کو بچے ایزیلی, ڈرنکس کی جیسے ملک شیک ہے, کچھ چیزیں ہم نے ان کو نئی ریسیپیز ٹرائی کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مل کے ہی ایک اچھا انسان اور ایک اچھا وہ کریٹ کرتی ہیں. اور بالکل ایسا ہے. گرانو کتن کو انیک صاحب علیہ خبر ډیره ماته شو لګیدله چې انسان جسم چې کومه دماغ ریلیکس نه نو ډیفینیټلی هغه سه موږ پروډکټیو کار نسو کولای, هغه سه کریټیو کار نسو کولای
چور انسان د مایند پاره ریلیکسیشن پکار دا مایند کا ریلیکس وي نو موږ خپل کار باندې فوکس کولی شو. نو ډېره ښه خبره ده چې ځکه چې انسان مینٹلی ریلیکس وي نو کار هم ډېر ښه کوي. تو انیق صاحب ہم لے رہے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر گپ شپ کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. ذرا ہم ان کی طرف بھی جائیں گے. آج یہ کھانا بنا رہے ہیں, آپ کو یہ کھانا بھی ہم ٹیسٹ کروائیں گے, پھر آپ نے بتانا ہے کیسا کھانا بنائے. گانا کتن کو وقت دوڑی شند میوہ صرف تبل پر صرف اور صرف مونگ سرو سے. جی ګرانو کتونکو په خیر پښتونخوا کې زه بیا تاسو ته هر کله یو پروګرام کې شرکت پتا سو هم لایف کال کوله سه خپل موږ ملمنو سره خبرې ترې کوله سه ما سره خبرې کوله سه بل چکم دا زکی سره غب شپ لګول سه بل زکی انا په پتا کو چې ریسیپي کم جی پورې ورسې الله آیا ریسیپي کمپلیټ شوه دا کنده کمپلیټ شوه بیکاز د باندې چیک اینڈ بیلنس اتل ما مجبوری دا. زکی بتاؤ کیا سین ہے, کیا اپڈیٹ ہے؟ بالکل دغه شان دی تقریبا د دې کم وایټ سوس د کم چیز لیول پاستا د کی مې میډیم فلیم سره مخ سکین میں خال میډیم فلیم باندې دا ورو پخې بده تقریبا 15 منټس نور پکار دي څنګه کم دا ثیک څنګه لا پاتې ده کنه دا نو لک ثیک بشي څنګه دا ثیک بشي هغه پس موږ دا د سټ زموږ چکن دی هغه تاسو د بخارم ها تقریبا هاف ډن شوی دی تقریبا 5 منټس نور پکار دي دا څنګه ډن بشي هغه بس دا د کلر نور رو چینج کیږي کنه هغه نه پس دا څنګه رو چینج کیږي دا نور کلر با مکمل دا گولڈن بشي مکمل دا تیار بشي بیا د کی با چوب کوم پاستا موږ په بوګه شوله هغه ډن شوی دا څنګه زموږ سوس تیار شي اخر کې دا چکن اور پاستا دیکھیے ایڈ بکو بیا گارنش سرم گا ڈش آؤٹ بکو. پتہ ہے سر مجھے اس کے اوپر بہت نظر رکھنا پڑتی ہے. اصل میں یہ نا بڑا جو ہے نا کام چوری کرتا ہے, بالکل سلو لگا رہتا ہے. جب میں اس کے پاس نہ جاؤں نا تب تک اس کا یہ تڑکا بھی نہیں لگ رہا ہوتا, تب تک اس کی جو چکن کا جو کلر ہے وہ بھی چینج نہیں ہو رہا ہوتا. تو مجھے نا نظر مجھے کچھ ایسا ہی لگا ہے کہ وہ 15 منٹ کی بات کی شاید انہوں نے کہ 15 منٹ, اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جانے کے بعد ہی کچھ ہوگا. ہاں چلے میں عادی صاحب بیٹھے ہوئے آج سے نا ماشاء اللہ میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ کوکنگ میں یہ خود شوق سے ان کو کیا کھاتے ہیں, خود ان کو کیا بہت کچھ کھاتے ہیں, ہر چیز جو بھی مل جائے. دیکھیں آپ ہر چیز کو انجوائے کریں, شوق سے کھائیں, سب اللہ کی نعمتیں اور سب آپ کی ہیلتھ کے لیے بہتر ہیں. بس صرف ان کو کھانے کا سٹائل تھوڑا سا چینج کریں, بس پیٹ بھر کے اور ٹھونس کے نہ کھائیں, سکون سے کھائیں, ریلیکس کر کے اور انجوائے کر کے کھائیں. انجوائے کریں. ویسے سر کوئی ایک آدھ فیوریٹ آپ کی ڈش تو ہوگی نا آپ کی جو آپ بہت زیادہ لائک کرتے ہو, اکثر گیسٹوں کو بتاتے ہوں گے آپ. سب سے زیادہ جو میری فیوریٹ ڈش ہے جو پاکستان میں صرف 1-1.5 مہینہ اویلیبل ہوتی ہے وہ ہے کچنار. کچنار تو کچنار قیمہ یا کچنار کے ساتھ کچھ اور ڈش ملا کے وہ صرف 1-1.5 مہینے مارچ کچنار وہ جو پھولوں والا ہوتا ہے نا, او واو وہ میرا بھی 1-1.5 مہینہ اویلیبل ہوتے ہیں صرف, اور پورا سال ویٹ کرتے ہیں, پھر ہم وہ 2-3 دفعہ ضرور اس کو ہم اس وقت ٹرائی کرتے ہیں. وہ والا نا کڑی کی طرح دہی میں جو مزیدار سے بنتے ہیں وہ والے کچنار. نہیں وہ سر وہ اور چیز ہے, وہ کوئی کشمیر کے ٹائپ اور مری والے لوگ اس طرح سے اس کو بناتے ہیں, لیکن آپ اس کو قیمے کے ساتھ بنا لیں, آپ اس کو مٹن کے ساتھ بنا لیں, آپ اس کو اکیلے بھی بنا سکتے ہیں 2-3 ڈفرینٹ ریسیپیز کے ساتھ, لیکن یہ بہت ٹیسٹی ہیں اور بہت مطلب یہ میری سب سے فیوریٹ. لیکن وہ تو نہیں ہے جو بہت کڑوا ٹیسٹ دیتے ہیں, اس میں کوئی کڑواہٹ نہیں, کریلے کی طرح جو ہوتے ہیں نہیں, کریلے کا ٹیسٹ بالکل ڈفرینٹ ہے اور کچنار کا ٹیسٹ بلکہ اس میں جب بنتا ہے تو تھوڑا سا دہی اور وہ تھوڑا سا سرکہ ڈال کے تو یہ چیزیں بڑی, لیکن اس کچنار کی جو سب سے بڑی ہمارے لیے بدقسمتی کہ یہ 1-1.5 مہینہ اویلیبل ہوتا ہے. یہ موسمی پھل مارچ مطلب مارچ کا مڈ اور اپریل کے مڈ تک, بس اس کے بعد یہ پھر پورا سال نہیں ملتا یہ. زبردست. لیکن یہ مجھے اگر آپ مجھے سر بعد میں ذرا بتائیے کہ کچنار, کیونکہ مجھے جو ذہن میں آ رہا ہے وہ تو پھول آ رہے ہیں. پھول اس کے پیچھے چھوٹی سے ایک ڈنڈی ہوتی ہے, وہ پھول ہم اتار دیتے ہیں آگے سے, وہ جو ڈنڈی اس کے پیچھے ہوتی ہے وہ پکتی ہے, اور اس کو آپ میں نے جیسے بتایا پہلے کہ 3-4 ڈفرینٹ چیزوں طریقے سے آپ اس کو پکا سکتے ہیں. لاہور میں تو یہ مطلب بہت اویلیبل ہوتی تھی. دوسرا جو ہے تھوڑا سا مطلب کیا کہنا چاہیے ٹریڈیشنل کہہ لیں اس کو, یا اس کو آپ کچھ بھی کہیں, وہ ہے ہریسہ, جو بدقسمتی سے وہ بھی پاکستان پنڈی اسلام آباد میں کہیں نہیں ملتا. ہریسہ مطلب کیسے بنتا ہے یہ کیا؟ ہاں ہریسہ جو ہے اس میں مٹن سے بھی بنتا ہے, وہ بیف سے بھی بنتا ہے, چکن والا بالکل مطلب نہیں ہوتا, لیکن اس کا پکنے کا ٹائم بہت زیادہ ہے. اس کے اندر بہت ساری دالیں ڈلتی ہیں, بیف ڈلتا ہے, مٹن ڈلتا ہے, اور وہ 8-10 گھنٹے پکتا ہے. مطلب حلیم کی طرح ہوتا ہے لیکن اس میں مٹن ڈلتا ہے. حلیم کے قریب کہہ سکتے ہیں, لیکن حلیم سے ٹیسٹ بہت ڈفرینٹ ہے اس کا.
और वो पिंडी इस्लामाबाद में 1-2 जगह हमने ट्राई भी किया तो वो वाला नहीं मिलता जो लाहौर में मिलता है, जो लाहौर की इकबाल मंडी में हरीसा मिलता है। अब लाहौर तो लाहौर है, वहाँ तो लोग खाने के बहुत शौकीन है, बड़ा अच्छा खाना मिलता है वहाँ पे। बाकी जो बस ये 2 मेन मतलब हैं मुझे, बाकी तो सब कुछ ही खा लेते हैं, लेकिन जो फेवरेट कह लें कि जिनकी तलाश में रहते हैं कि जो मिल जाएं तो वो ये जो है। नहीं अनिक सब थोड़ा बहुत हमें भी कुछ सिखा दिया करना, हमारे पास भी कभी कभार आ जाया करेंगे, ज़रूर को हम उस टाइम की छुट्टी दे दिया करेंगे, हमें अच्छी अच्छी रेसिपीज मिल जाया करेंगी। हम तो अभी ये कि आप ट्रेडिशनल डिशेस को, अभी मैं आपको थोड़ा सा जैसे अपने शुरू में अपने जिक्र किया, हम एक और चीज़ करने वाले हैं थोड़े अरसे में, जब भी हमें थोड़ा सा टाइम मैनेज हो गया, हम एक काम करने वाले हैं कि हम एक 1 डिश टाइप जो है ना रीजनल, उसके ऊपर काम कर रहे हैं कि हर वीक के ऊपर एक ट्रेडिशनल डिश, और उस दिन सिर्फ वही डिश हो, मतलब चपल कबाब है तो उस दिन सिर्फ चपल कबाब और कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। आपने अगर उस दिन बिरयानी है तो वो सिर्फ बिरयानी है, और उसमें अगर सिंध से रिलेटेड कोई चीज़ है, बलूचिस्तान से रिलेटेड सज्जी है जैसे, तो बस फिर सज्जी है सिर्फ उस दिन, कोई और चीज़ उस दिन। अभी लास्ट भी हमने एक इवेंट किया तो हमने उस दिन सिर्फ साग और रोटी रखी, सब लोग बड़े थे कि भाई कुछ और, मैं कहा नहीं, जिसने खाना है खाओ, जिसने कुछ और खाना है वो कहीं और जाओ, आज सिर्फ साग रोटी और साथ अचार था, साथ लस्सी थी, अचार लस्सी तो मेरा फेवरेट है। अचार का नाम लेते ही वैसे मुंह में पानी आ जाता है। तो ये मैं वही बता रहा हूँ कि ये खाने पीने की चीज़ें साथ साथ जो है ना आपके चलनी चाहिए, और इसके ऊपर और पता होता है ना आप जहाँ जहाँ ट्रैवल करें, जहाँ जहाँ वहाँ के खाने आपको खाने चाहिए ताकि आपको मजा आए। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अनिक साहब, हमने खाने की भी बातें कर ली, हमने प्रोडक्शन को भी डिस्कस कर ली, एक जो चीज़ जो मैं बहुत चाह रही हूँ कि हम इसको डिस्कस करें, और मेरा जो मकसद है स्पेशली जब भी मैं अपने गेस्ट को बुलाती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि मैं ऐसा कुछ गेस्ट हम बुलाएं अपने प्रोग्राम में जो बहुत ही यूनिक किस्म का आइडिया रखते हूँ, बहुत अच्छा काम करते हो, या उनको हम कोशिश करते हैं कि ऐसा प्लेटफॉर्म उनको दें ताकि एटलीस्ट जो है उनका मोटिवेशन उनको मिले कि ये अगर ये कर सकते हैं एक काम तो हम भी कर सकते हैं। मोस्टली हमारा यंग टैलेंट को हम प्रमोट करते हैं, तो माशाल्लाह आपका जो काम है वो पर्सनली मुझे बड़ा पसंद है। मैंने अपने नाज़रीन को बताया कि पहले मुझे नहीं था पता, मुझे लगा था कि बस ये अनीक साहब हैं, सीनियर प्रोड्यूसर हैं, मतलब इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ कराते हैं, बड़े बड़े इवेंट्स करते हैं, बड़ा इनका नाम है, ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन जब मुझे साथ काम करने को मिला तो आप बहुत सारा सोशल वर्क करते हैं और अपनी जेब से करते हैं सारा कुछ, मतलब आप अपने फ्रेंड्स को भी उसमें इन्वॉल्व करते हैं। थोड़ा सा अगर आप इसके बारे में हमारे नाज़रीन को बता दें कि आप इस वक्त क्या कुछ कर रहे हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें मुझे पता है लेकिन बहुत सारी चीज़ें मुझे शायद ना भी पता हूँ। बस ये परिश्या आपके कहने पे हम इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ओवरऑल वैसे हम ये चीज़ें पब्लिकली इसको डिस्कस नहीं करते। आई नो, मुझे भी नहीं पता, हम इसलिए तो इसके कोई पिक्चर्स नहीं बनाते, हम इसकी कहीं कोई प्रमोशन नहीं करते, और ये बहुत सारे लोगों को हमारे सर्कल में भी नहीं पता कि हम ये चीज़ें करते। उसकी वजह ये है कि हम पहला स्टेप हमने ये डिसाइड किया कि ये नहीं सोचना है कि जी कि ये काम होगा, ये चीज़ें अरेंज होंगी तो फिर हम स्टार्ट करेंगे। हमने कहा जी बस स्टार्ट करते हैं, चाहे वो एक बंदे से शुरू करें, एक स्टेप से शुरू करें। तो हमने पहले स्टेप पे थोड़ा सा किया कि कुछ बहुत सारे हमने अपने सर्कल में देखा, स्पेशली अपने जो कोलीग्स का एक लोअर क्लास होती है, आपके साथ नायब कासद हैं, कुछ और लोग हैं, बिल्कुल बिल्कुल। हमने पहले उस लेवल पे देखा कि उनके बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनमें फिनेंशियल मैटर्स इन्वॉल्व हैं, स्पेशली बच्चियों के हवाले से, कि 1-2 दफ़ा में आइडिया हुआ कि ये शादियां डिले हो रही हैं बेटियों की, इनकी बच्चियों की, सिर्फ इस वजह से जी कि बारात का खाना अरेंज नहीं हो रहा, ठीक है, या इस वजह से डिले हो रहा है कि जी की ज़रूरत की चीज़ें। तो हम कुछ दोस्तों ने मिल के उसके ऊपर मैं नाम लेना चाहूँगा, एक नाम ज़रूर ऐड करना चाहूँगा कि वो नाइला साहबा का। नाइला साहबा ने हमें इस चीज़ पे बहुत मोटिवेट किया और उन्होंने बहुत सपोर्ट किया कि जी इस चीज़ के ऊपर। तो हमने उसके लिए बड़ा सिस्टमेटिकली चीज़ बनाया कि हमने कहा कि हम किसी को पैसे नहीं इकट्ठे करके देते, हम किसी को फंड जनरेट करके नहीं देते, हम उनको चीज़ें अरेंज करके खाने का मसला है तो हमने मार्की वाले से बात की, कुकिंग वाले से बात की, किचन वाले से बात की कि भाई थोड़ा सा ये कर दो, ये कर दो। किसी का घर में जहेज़ के लिए फ्रिज का मसला, हाँ, चीज़ों में भी हमने ज़रूरत की चीज़ों पे, हमने लग्जरीज की बात नहीं की, हमने ज़रूरत की चीज़ों की कि जो इस बच्ची को अपने घर में जाके ज़रूरत पड़ सकती है वो हमने अरेंज किया। और उसके साथ साथ उनके लिए हमने दूसरा स्टेप पे ये किया कि उनको थोड़ा सा फिनेंशियली एम्पावर करने की। हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं विमेन एम्पावरमेंट, लेकिन हम बात करते हैं विमेन फिनेंशियल एम्पावरमेंट की। हमारा कॉन्सेप्ट इसके ऊपर है कि आप उनको फिनेंशियली एम्पावरमेंट करें। उसी पर्पस को सामने रखते हुए हमने जब इंटर्नीज बच्चियां हमारे पास आना शुरू तो हमने उनमें से
چوز اینڈ پک اینڈ چوز کیا کہ کون سی بچیاں جو اچھا کام کر سکتی ہیں ان کو ہم نے ٹرین کیا. اور ابھی ہم اللہ کا شکر ہے ہم اس پہ کلیم کر سکتے ہیں کہ ہم نے 20-22-25 لوگ ایسے تیار کر دیے جو اس وقت مارکیٹ میں بہت اچھا کام کر رہی ہیں, اپنی جابس کر رہی ہیں, اور چینل کے ساتھ بھی آن کیمرہ بھی بیہائنڈ دا کیمرہ بھی. اور میرے ساتھ موسٹلی ٹیم وہ بلڈ ہوئی جو بیہائنڈ دا کیمرہ کام کر رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ ایونٹس کے اوپر کہ وہ ساری پیچھے بچیاں ہی ہوتی ہیں بیک سٹیج جو ساری چیزوں کو انڈیپینڈنٹلی مینیج کر رہی ہیں. ایک چھوٹا سا ہم نے ساتھ اور سٹارٹ کیا جس کے اوپر ہمیں بہت ریزسٹنس ہے, اور ہم اس میں میں آپ سے آج چلیں بات اوپن, ہم نے اس کو ابھی تک کسی سے شیئر نہیں کیا. وہ ہے ہم نے ٹرانسجینڈر کے اوپر تھوڑا سا کام سٹارٹ کیا. بہت ضروری ہے ویسے وہ بھی ہم نے ان کے لیے کوئی کانفرنسز نہیں کرنی, ہم کوئی سیمینارز نہیں کرتے, ہم کوئی جی آج وہاں بیٹھ کے پریس کانفرنس ہے, ہم اس طرح کا کوئی کام, ہم بڑا سمپل سا کام کر رہے ہیں کہ ہم نے ان میں سے بھی لوگوں کو ڈھونڈا کہ کس کے اندر کوئی ٹیلنٹ ہے, اسکل جو آپ نے ڈیولپ کرا. اس کے لیے بھی پھر میں وہی کہوں گا اس کے لیے بھی نائلہ کا بہت رول ہے کہ انہوں نے ہمیں پارلر کی فیس کیا, پھر ان کو تھوڑا سا ٹرین کریں وہاں پہ, اور ان کو آگے جابس کے لیے جہاں جہاں کو, تو اس میں بھی ہم نے مطلب بہت زیادہ فگر تو نہیں ہم کہہ سکتے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے 8-10 لوگوں کو اچھی جگہوں پہ فکس کرا دیا. وہ اپنی وہ جو عزت سے کما رہے ہیں اور اچھا انجوائے کر رہی ہیں اپنی لائف کو, اور بڑے اچھے طریقے کے ساتھ. اس میں 1-2 لوگوں کا ٹرانسجینڈر کمیونٹی سے بھی ہمارے ساتھ رول ہے, لیکن ان کا بھی چونکہ یہ ہے کہ ان کا نام نہ لیا جائے, لیکن ان کا نام ہم نہیں لیتے, لیکن انہوں نے بھی ہمیں سپورٹ کیا, کیونکہ جو ریزسٹنس اس کمیونٹی کی طرف سے کبھی کبھی ہمیں فیل ہوتی ہے, اس کو تھوڑا سا وہ کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے ہمیں ان کی سپورٹ چاہیے. ہم اس کو کوئی سوشل ورک نہیں کہتے, ہم اس کو اپنی ایک کنٹریبیوشن کہتے ہیں. ایسا ہی ہے کہ یہ سوسائٹی کے ساتھ ہماری ایک کنٹریبیوشن ہے. دیکھیں ہم اپنے ایفرٹس اپنے لیے, اپنے گھر کے لیے, اپنے کاموں کے لیے سب کچھ کرتے ہیں, وہ کاؤنٹ ہوتا ہے, وہ لیکن یہ جو کنٹریبیوشن ہے نا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ اس چیز کو یہ سوچ کے جی کہ ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم سب لوگ کترا کرنا شروع کریں. ابھی ریسنٹلی ہمارے آفس میں ہم نے جب تھوڑا سا ایک سروے کیا تو ہمارے 3-4 بچے جو ایز اے اسپاٹ بوائے جو ہمارے آفس میں کام کر رہے ہیں, کسی کا ایجوکیشن کا بھی اس کی بچی کا مسئلہ چل رہا ہے, کسی کے بیٹے کی اسکول کی فیس کا, حالانکہ یہ سب مسائل ہمارے اپنے ساتھ بھی ہیں. ایسا ہی ہم اپنے کہیں کہ جی کہ ہم کوئی بڑی سیٹسفائیڈ ہو گئے, ہم نے سب کچھ ارن کر لیا, وہ بھی نہیں ہے, لیکن ہم جب ان کو کمپیریزن کرتے ہیں تو وہ ہمارا اور ان کا فرق بہت زیادہ ہے. ان کی نیڈ بہت چھوٹی سی ہے جو ان کے لیے بہت بڑی ہوتی ہے, اور ہمارے لیے وہ بہت چھوٹا سا چیز, ہمارے لیے وہ مینیج کرنا آسان ہوتا ہے, تو ہم اس کو کوشش کرتے ہیں کہ مینیج کر کے ان کو تھوڑا سا. باقی جو ہے کہ ہم 3-4 چیزیں اور ابھی ان فیوچر پلان میں ہم نے آئیڈیا پاکستان کے نام سے ایک پروجیکٹ رجسٹرڈ کیا ہے. اس کے اوپر ہم فنڈنگ نہیں لیتے کہیں سے, ہم کچھ نہیں کرتے. تھینک یو انیک صاحب, باتوں کا سلسلہ اتنا اچھا ہے, میں کہتی ہوں مزید اس پہ بات کی جائے. اور گرانو کتن کو 2 سر چکم 2 الگ کولیگ دا نائلہ جس هغه هم پروګرام کې انوایټ کوم 2 سره بیا به لږ ټایم ورکوم ځکه چې خبرې ډېرې زیاتې دي ماشاءالله کار دو ډېر زیات کوي خو ټایم موږ سره لږ کم ده. تھینک یو سو مچ انیک صاحب, آپ یہاں آئے, بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں ہمارے ساتھ شرکت کی اور اتنی پیاری پیاری باتیں ہم سے کی. گرانو کتن کو وقت پروگرام چې وړي شندامي او تبل پر صرف مونږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې هرکلی وایو. ګرانو کتونکو امید لرم چې نن اپیسوډ به تاسو ته ډېر زیات انټرسټینګ لګي, ډېرې مزدار مزارې خبرو تر سلسله هم جاري ده. زکي هم لګیا ده خپله پاستا تقریبا کمپلیټ شوه, نو اوس لګیا ده ورو ورو ډش آوټ کوي, ګارنشینګ خو یې ورته وکړی. نو ګرانو کتونکو لږ به لاړ شو زکي په زر زر ځکه چې زکي وګورو چې آیا څه کړي څه نه کړي, ځکه زه غریب تنګ وم, ډېر پته زه کار کولی شي که نه شي کولی. زکي څه اپډیټ دي؟ بالکل ستا څنګه ما مخکې ویلو که 10 منټه مخکې زموږ ریسپي تیار وي او دا ستاسو مخامخ دا ډش آوټ کېږي, اور تاسو ګوره مکمل دا د دې کم سوز تھکنس ګوره دا ډېر مزیدار لګي سیریسلی بالکل دا ګوره تاسو مخامخ دا تھکنس دی له پکار دی, د دې بغیر دا تھکنس د کې راځي به اله پر ذکر راځي د له تاسو میډیم فلیم باندې تاسو پخې به دا تاسو ماشاءالله ډېر ښایسته فلیور هم راوړاندې بوي, ډېر ښایسته د خپل هغه دی. اچھا خپل ریسپي تعریفونه به خپله ډېر زیات نه کېته, لکه زه به وکړم که نه بات کې صبر وکړه که نه صبر دې نه کېږي. او دا ګوره تاسو مخامخ دی دا بیا دې سړي شاوټ به کې هغې نه پس کم ما چکن د کوم شمع کوکنګ اویل کې کوم هغه کړی دی هغه مې لږ چوپ مې کو فرائی کړی تاسو چوپ او بالکل د دې مخامخ دا ډریسنګ سره بهر داسې ما ډش آوټ مې کو. او واو, دا تاسو مخامخ د سکرین باندې د دې ریسپي پوره نام څه و زکي؟ چیز لور پاستا. واه
چیز لور پاستا لکه دا خو ډېر مزدار نام ده دا د په خپله اشاره که دا د ول نام ده نه دا د دې ریسپي خپل یو فلیور دی چیز لور ځکه په پاستا ځکه هم نوم ولې کېښودو دې کې چیز استعمالېږي او چیز ټول زموږ خویندې کوم ګوري بزرګان کور کې ګوري زموږ ماشومان ګوري ټول ډېر زیات خوښوي ځکه چیز لور پاستا مې کېښودو زبردست تھینک یو سو مچ ذکی دوره مزدار ریسیپی پاره ګڼو کتونکو ذکی سره به خبر تر سره جاری ساتو خو فلحال سټوډیو چې موږ بل مل ما هم جوائن کړی یو ماشاءالله زم چې ډېر ینګ ایج کې ډېر زیات کارونه کوي او چې کومه سٹارټ کې ما ویل چې نن سبا ګرمي ډېره زیاته شوې ده موسم کله څنګه خو د خپل ځان خیال ساتنه ډېر زیات امپورټنټ ده موږ لپاره موسټ چې کوم ضروري کار چې کوم دغه د ځان خیال ساتنه ده هغه څنګه ځکه موږ د پورا ویک چې کوشش تا کړې چې همیشه تاسو لپاره هغه ملمانه هم پروګرام کې انوایټ کړو چې ایټ لیست تاسو ته د ګرمي چې او د چې کوم دا یو نو هغه لمر ډېر زیات سختي ګرمي ډېره زیاته انسان ډیهایډریټ سي نورې هم سړي ته مسلې مسایل کېږي نو موږ کوشش تا کوو چې خپل پروګرام کې نیوټریشن او ډایټیشن ته انویټیشن ورکړو چې هغه راشي او خپلې مفیدې مشورې تاسو درکړي تاسو کال کولی شو که څه مسله وي هغه هم ډسکس کولی شو نو ګڼو کتونکو دې وخته ما سره سټوډیو چې بل مېلمه جوین کړي هغوی نیم ته زهیب احمد راځي هغو ته هرکلی وایي ځکه چې هغه هم نیوټریشن او ډایټیشن دی ګپ شپ ورسره لګو هرکلی به ورته وایو او سوالاتو بھرماره به کوو سلامونه وعلیکم السلام څنګه تاسو زهیب الحمدلله ټیک ټاک تاسو څنګه الحمدلله زهیب فرست اف ال خو جهان من تاسو دراتک پاره او پروګرام کې دا موږ سره ډسکشن پاره ټایم وباسل نو دی پر مننه ها زهیب را بشو تاسو په لچ ماشاءالله تاسو خپل هم لګیاو دغه فټنس حواله سره من واسه سوالات ډیر زیات دا زه تاسو ټول پته وکم چې الکان جنې خو لکه خیال ساتي بیا هم کنه لکه فټنس خیال ساتي کوشش کوي الکان خیر ډیر زیات جیم کوي او ایکسرسایز کوي لګیای خو نن سبا یوه مسله ډیره زیاته ده موسټلی چې کوم د موږ افس خلک یو لکه زه افس کې ناست یم موسټلی چې کوم خلک ډېر زیات ناست دي لکه ډېر زیات ګرځېدای نه لا نورې څه اکټیویټیز نه لا مطلب هغه نه هغه فزیکل اکټیویټیز نه کوي نو دا موږ د خېټې بار راوځي نو د نه صرف هلکانو والي جنګ ټول والي راوځي او ایج هم دوره نه کوي چې ینګ ایج ته خېټه راوځي چل وای کله لکه ډېر زیات ایج ورسله نو خېټه بار راوتله یا بل پرابلم چې ښځو ته نو هغه هم کیدای شي خو اوس دا خېټې راوتلو سره لکه بیا خېټه چې راوځي بیا واپس ته ځي نو زهیب زم چې دې لپاره څه کول داسې پکار دي کوم داسې ډایټ اخیستل پکار ده یا کوم داسې ایکسرسایز کول پکار ده چې ایټ لیست دغه مسلې نه خلکو ځان خلاص شي بسم الله الرحمن الرحیم لکه نن سبا د خېټې وطن نن سبا ډیره غټه مسله ده نو هر څوک دغه په سفر کې دی چې زما خېټه نه نوځي یا دا شي او لکه تاسو څنګه چې اوس کوېسچن وکړو زمونږ افیس والا چې نو فرست اف ال هر چا سره د عمره 24 غنټې ټایم دی ورس ټایم ده نو چې هر څوک ځان دی پر 20-30 منټس خو چې ځان دی پر واسي کنه ریس کې نو هغه هم ډیر شي ده او سیکنډ ثینګ دا دی زمونږ ډایټ چې کوم دی زمونږ فار ایگزامپل چې مونږ سیټینګ ورک ډیر دی فزیکل اکټیویټي کم دی نو زمونږ ډایټ هغه مطابق هم پکار دی دا یو مین امپورټنٹ رول دی پکې نه خدا بتا سمو گائیڈ کو کنه چې مطلب کوم غوړه کې 10 تقریبا زیات کینو پاستو مطلب فزیکل اکټیویټیز مونږ نشته نو ډایټ څنګه کول پکار دی دیکھیے فرسٹ آف آل بیلنس ډایټ موسٹ امپورټنٹ دی موسٹ امپورټنٹ دی بیلنس ډایټ دی نو ایک زمونږ سره زی نو فروټس اینڈ ویجیټیبلز زمونږ انټیک زیات پکار دی او کاربوهایډریټس چې کوم دي شوګری فوډس چې مونږ کوم دي هغه کم پکار دي ځکه چې هغه مسل بیلډینګ دی کنه انرژي مین سورس دی معلومات خو زهیب لکه زه کوم روټۍ خورو کنه نو ماته دغه سویټ ډیشز ول ډیر زیات کریوینګ کېږي لکه چاکلیټ به وخورې سویاں مویاں فرش کې پراته دي څه نور سویټس پراته دي نو هغه خو موږ استعمالو نو تاسو دا وینه غواړئ چې مطلب که موږ ډېر زیات ناست پاست یو یا ډېر فزیکل اکټیویټیز منی نو سویټس لږه ایوایډ کو نه زمونږ نیوټریشن اینډ ډایټینګز دغه ټارګټ دي چې مونږ څوک د خوراک نه منې کوو نه بندو نه پو مونږ چې مین فوکس دی کنه کله دا ویټ لاس طرف ته مونږ راځو زمونږ پورشن کنټرول او سروینګز کنټرول باندې مونږ مین فوکس وي نو پورشن کنټرول به څنګه کوو پورشن کنټرول فار ایگزامپل تاسو سویټس خبره وکړه نو هغه موډریټ اماونټ کې اکثر روټۍ نه بس سنتم دی یو یا دوه چمچ وکړه ډاټ چاکلیټس فار ایگزامپل تاسو ډیر تاسو نه خوند درکې نو سمال بایټینګ کې پیسز کې نو خوري پټک فل چاکلیټس ما خوري لګ لګ پیسز کې ځان ته نو ډیوایډ کړي سبا یو خوري بیا سه 6 اور بعد بیا یو خوري روټۍ نه بعد سه غنټه بعد
داسې ټیم کې تاسو خپل پورشن کنټرول کولی شئ. سم ټایمز که تاسو بس دغه سویټ ډیشز په زړه کېږي نو مطلب روټۍ مو همیشه که نه خوړلی او ما زړه کېږي چې زه کھیر ډېر زیات وخورم ما نه وایي کریوینګ کېږي سم ټایمز که نه انسان شوګر لیول هم کله کله لو شي نو هغې کې څه کول پکار دي؟ چې کریوینګ څه دی که نه زمونږ هر چا لکه نو په کریوینګز نه کېږي. زما ته هم یاد دی چې ډېر لانګ ټایم شو 1-2 months چې زما خوښ شی نه مې دی خوړلی ایون چای او چینی مې هم نه دی خوړلی خو اټ ډزنټ مین چې ما به دا څکړی نه وي. فار ایگزامپل مونږه ایون کې ګلاب جامن خلک وایي چې فټنس جرني خپل ایز سپورټسمین یم نه دی پکار خو مونږه لږ فار د ټیسټ هفته کې وانس ټایم چکو چې زمونږ نو کریوینګ ختم شي. نو سپورټس په لږ لږ راشو ځکه چې زهیب تاسو سپورټس هم ډېر زیات دلچسپي لرو لږ که دې حوالې سره خپلو ګران کتونکو ته چې سپورټس تاسو کم داسې گیمونه کوو او کم کې ډېر زیات دلچسپي لرو؟ زما خو خپل چې کوم د سپورټ هغه فوټبال دی لکه د په چایلډ هوډ نه زه فوټبالس کې انوالو یم که نه او خو ادروایز زما آلموسټ as the age of 23 دی او زما آل سپورټس آلموسټ کړی دی او پاست نو 3-4 year نه فټنس هیلث اینڈ فټنس باډي بلډینګ طرف ته. ها باډي بلډینګ تم رالی مطلب دام کوي ورسره ډایټ خیال هم ساتي او سره چې کوم دا فوټبال هم کوي نو ماشاءالله ډېر زیات کارونه یو ځای کوي. نو اچھا خپل روټین راته ووایه که نه چې تاسو مطلب ماشاءالله فټ یو ډېر ښه ماته لګي چې مطلب کوم سکن هم ډېر فرش دی او فزیک هم ډېر ښه دی باډي شاډي جیم شیم هم کو نو ډېر داسې هلکان دي چې هغه جیم ته خو لاړ شي لکه وایي چې بس 2-3 غنټې به ورک آوټ کوو نو راتو رات به 6 پیک جوړ شي داسې هلکان ته څه مشوره ورکوه نه That's not possible. ہے نا زمونږ خلک اکثر وایي کہ چې میں جم جاؤں گا تو میری باڈی بن جائے گی بٹ دا یہ لانگ ٹرم پروسیس تھے یہ وہی کہنا ایک اچھی صحت کو بنانے کے لیے نا ایٹ لیسٹ یو شوڈ 8 to 10 months پکار دی اور پراپر اسٹرکٹ ډایټ سره. نو تاسو هغه ته څه ډایټ ریکمنډ کوو ځکه چې موستلی خلک بیا چې جیم ته لاړ شي هلکان بیا سپلیمنټس هم خوري ورسره خوراک ډېر زیات کوي ورسره. سپلیمنٹ بارے کې ځکه یو عادي مس خلک وایي چې سپلیمنټس نو کھانوں سے باڈی بنتی ہے بٹ اٹس ناٹ. سپلیمنٹس مین مقصد څه دی هغې مین مقصد دا دی چې تاسو کله نیچرل فوډ نه نیچرل ډایټ نه ستاسو نیوټرینټس پوره کېږي نه ځکه بیا مونږ سپلیمنټ استعمالو. فار ایگزامپل پروټین سپلیمنٹ دا فار ایگزامپل زه ډیلی بیسز باندې ایگز اور میټس وغیرہ اویل کولی زه نشم نو زه بیا پروټین سپلیمنټس لپاره ځم چې زما پروټین ریکوایرمنټ چې کوم دی هغه په سپلیمنټ باندې کمپلیټ شي. ها نو وایي د سپلیمنټس کې موستلی خلک سټیرایډز وغیرہ هم استعمالي دي کې څونه حقیقت ده؟ دی کې اوس کمپنۍ نو بیس پرې کوي. اوس فار ایگزامپل لوکلز دي لایک ملیشیا انډیا اینڈ دس نو دا نو خلک وایي چې دا عادي که نه سټیرایډز دي چې کوم امپورټنټ دي یو کې او یو ایس بیس چې کوم سپلیمنټس دي دا امپورټنټ دي پیور پروټین بیس دي مطلب هغه ټیکي صحت پاره هغه خبر کوم که نه چې ډوزیج پرې دی تاسو چې خپل باډي ریکوایرمنټ دی پر اوس فار ایگزامپل زه جیم والا یم صحیح ده نو زما د پر هغه وو نو ټیک دی یو مقدار رسا او فار ایگزامپل یو نارمل آرډنري نو پرسن دی نو هغې د پر خو نه دی ټیک هغه نیچرل ایگز نه مونږ پروټین اخیستلی شو میټ نه اخیستلی شو پلسز دالونه شو دیز نه مونږ پروټین سورس اخیستلی شو اور هغې ریکوایرمنټس پروټین والا او زما ریکوایرمنټس چې کوم پروټین والا دی هغه مختلف دی. ښه زهیب دا راته ووایه چې یو صحتمند ډایټ مطلب زه وایم چې که زه جیم هم نه کوم زه صرف خپل افس ته راځم بیا کور ته ځم خپل کار لاړ کوم لکه موستلی هلکان سره تاسو جیم شیم کوو نو بیا تاسو ضرورت پړاو کېږي سپلیمنټس ځینو والا نو عام لایف کې لکه صحتمند غذا څه ته وایي او یو څه زموږ ته روټین پکار چې مطلب موږ خپل روټین داسې ساتل پکار چې اټلیسټ موږ بیا فزیکلی فټ یو. ښه فرسٹ آف آل دی کې تاسو ته بیلنس ډایټ اور هیلدی ایټینګ پکار دی ایک پر پراپر نو فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس سرونگ 4 to 5 ایٹ لیسٹ پکار دی تاسو ته اور کاربوهایډریټس چې کوم دی کاربس روټۍ چاول دا موډریټ پکار دی پروټین لږ سیوا پکار دی اور فیټس هم موډریټ پکار دی لکه 100% دا دی که نه زمونږ اوس هر چا دپاره 50% ایٹ لیسٹ کاربوهایډریټ زمونږ باډي ریکوایرمنټ ده صحیح شو دا کار ده بقایا چې فیټس اور پروټین کې مونږه آکو ډیویژن این علاوه د کې زمونږ سره 30 منټس فزیکل ایکټیویټي او پراپر نو سلیپ پکار دی نو سټریس هم نه دی پکار صحیح ده نو دا نو چې فیکټرز دي زمونږ هیلدي ایټینګ هیلدي لایف سټایل ډسټرب کوي لږ چینج کوي. صحیح دا خو ډېره ښه خبره تاسو وکړه چې مطلب دغه څیزونه کمول پکار دا زیاتول پکار دي.
ما ویله چې دې وخته نور هم داسې سوزونه دي ډېر پوینټس دي زه هم ګڼم کتونکو زهیب ته به زه بیا هم تکلیف ورکوم پروګرام کې ځکه چې ماشاءالله زهیب خپل ډایټ خیال هم ساتي خپل فټنس خیال هم ساتي دې نه علاوه موږ ته هم ډېرې مفیدې مشورې هم راکوي که دا وګورو نو ګڼم کتونکو خپل ځان صحت خیال ساتنه ډېره زیاته امپورټنټ ده وای نه جان ہے تو جهان ہے او بل نن سبا چې کومه ګرمي ده تباهي دي ته په کار سي خپل ځان همیشه هایډریټ ساتي څخه زیات ته وبس کو خپل او ار اس وبس کړه ډیر ضرورت څخه امکانات جسم نو وسی ثانک یو سو مچ ذکی رسی پارا یو جهان مننا ثانک یو سو مچ زهیب پروګرام کې راتک پارا او د مفید مشورې راکونه پارا ګرانو کتن کو پروګرام دی وخت چې کوم ټایم دغه تقریبا مکمل شوه ان شاء الله سبا پتاو سره بیا ملاقات کو نوې اپیسوډ سره نوې ملمنو سره نوې ټاپک سره او تاسو کو از مخلو په سبا پورې مونږ ټیم ته راکې اجازت الله حافظ پاکستان زندہ باد